باب دے په بیان د هنی مون کې تحقیق ډیر ظالم شی دی، سم دم ذهن د شکونو ښکار کړي او سړی په لویه لانجه واړوي، کله کله خو سترګې دومره خلاصې کړي چې هغه شیان هم سړی ته ښکاره شي چې په اسانه نه ښکاري. په هر شي کې چې انجی لټولو ته په عامه ژبه کې تحقیق وایي، او هر سړی چې په دې مرض اخته وي هغه ځان ته محقق وایي، او چې له تحقیق سره سره د څه شي د تخلیق توفیق هم پیدا کړي نو دا نشور شي. په دې خبرو زه ځکه پوهیږم چې زما د ملګرو په ډله کې یو محقق هم شته چې نوم یې ګلاب خان دی، یو پازل او محقق شخصیت دی. هغه د متوسط قد یو غنمرنګه سړی دی چې شاوخوا دیرش څلویښت کاله عمر به لري. له ادبي تحقیق سره سره شاعري هم کوي. د کور مخې ته یې د کور د ضرورت د شیانو دوکان جوړ کړی دی چې هر مازدیګر پکې د لارې په سر په یوه زړه ورسته چوکۍ کې ناست وي، او په مالګه او تیلو پسې راغلي ګاک ته د سود سودا ورکړې سره سره د علم و فضل مرغلرې هم ویشي. عجیبه دا ده چې وخت په وخت نوې نوې خبرې راوباسي او زما غوندې مذبذبینو سره پرې بحث کوي، بلکې زما غوندې یارانو ته خو د زړه حالونه هم وایي او د جنکو خطونه ورته ښایي. زما او د هغه ډیر رازونه شریک دي، تر دې چې کله کله موږ دواړه په شریکه خطونه لیکو او د هغې محبوبو ته یې استوو. دغسې ورو ورو زه هم د مینې محبت په رموزو آګاه کیږم او تجربه مې زیاتیږي. په هغه مینې جنکۍ دوه دي، یوه د دیرشو کالو ده او بله غالبا د شلو کالو تنکۍ مرغۍ ده. یو ځل په خبرو کې محقق د خپلې شل کلنې لیلا د حسن دومره صفتونه وکړل چې زما پکې خامخا دلچسپي پیدا شوه او د هغې د لیدلو خواهش من شوم. د ورځو نه یوه ورځ وه چې ما په هغې باندې بې وخته سلام واچوه، نو څه ګورم چې د دوکان په کونج کې ورسره داسې ښکلې جنۍ ناسته ده چې ښایست پرې تمام و. زه پوه شوم چې دا همغه ښاپیرۍ ده چې موږ ورته خطونه لیږو رالیږو. جنۍ چې زه ولیدم نو زر زر پورته شوه او ولاړه. ما د ځان سره دا کرل ریبل شروع کړل چې دا د شلو کالو جنۍ د پیدا کړې څنګه ده او بیا یې ورسره یاري څنګه اچولې ده. ما سوچ وکړ چې ته خو هسې هم د ښکار په پن کې ماهر نه یې، او نه دې په ټول عمر کې چرته په پخه مڼه لاس لګېدلی دی. راشه همدې ته څه چل جوړ کړه. کار یوازې دومره و چې د غوټې نه د محقق صاحب لمن خلاصه شي او خپله د جنۍ سره راشه درشه پیدا کړل شي. د ډېر فکر نه وروسته زه دې نتیجې ته ورسېدم چې محقق صاحب باید د مخې نه لرې کړل شي. زه چې بله ورځ د محقق صاحب سره مخ شوم نو هغه ته مې د هغې د محبوبې بې شانه صفت وکړ، خو په آخره کې مې ورسره دا خبره زیاته کړه چې په جنت کې د دې نه هم ښایسته ښځې شته چې هورې ورته وایي. د هر یوې سترګې غټې غټې دي او تر اوسه چا نه دي لیدلي. محقق صاحب حیران شو، هغه شونډې وڅټلې او ویې ویل بیا خو به سمې مزې وي مزې چې کله به جنت ته ځو. ما ورته وویل چې جنت ته تګ دومره اسانه نه دی، جهاد غواړي جهاد. هغه یو دم ما ته مخ کړ او ویې ویل دا څه وایي، دا خو ډېره سخته شوه، ما ته چې د جنګ چل نه راځي. نه نه دې درځي، په تا جنګ چا کړی؟ اوس خو خودکش حملې راوتلې دي، سړی په یوه بټن جنت ته رسي. زما خبرو کار وکړ، زما خبرو کار وکړ. محقق صاحب دې کار ته خپله رضامندي وښوده. ما هغه ته ضروري نښه پته ورکړه او سړی د ځانمرګو د ټریننګ د مرکز په طرف لاړ. کله چې هلته ورسېده نو د پوښتنو ګرویګن وروسته د زده کړې ځای ته وروستل شو او ټریننګ شروع شو. هغه ورځ ښه تېره کړه، خو چې شپه شوه نو په ذهن یې د یار خیالونه راوورېدل او ټوله شپه یې د هغې د جدایۍ په غم کې تېره کړه. سبا ته د ټریننګ معلم د ځانمرګي حملې پایدې بیان کړې او د هورو د سترګو شونډو داسې ښکلې نقشه یې راه کړله چې د محقق صاحب سترګې وازې پاتې شوې. هغه د جنت په دروازه کې ولاړو او بې شمېره شل کلن هورو هغه ته هرکلی وایه. په دې شیبه کې هغه سترګې ورپولې او په یوه شیبه کې ټولو ته لوګی شو.
خو زه یو سوال لرم مولوی صاحب. محقق صاحب ګوته پورته کړه او هغه دا چې که زه ځان والوزوم او هلته نور ډیر خلک مړه شي د هغې ګناه په چا ده؟ معلم صاحب په چهره یوه تازه مسکا خوره شوه. داسې ښکارېده لکه هغه چې د دې پوښتنې سره مخکې هم څو ځله مخ شوی وي. داسې چل دی چې انما الاعمال بالنیات، هر کار په نیت پورې تړلی دی. ستا نیت خو د جهاد دی. دا نور خلک چې مري نو د هغیو باجل راغلی وي، د هغیو ګناه ستا په غاړه نه ده، خو د شر ورکوونکي په نظر کې چې د هر کار شر د خیر نه ډیر وي، د هغې پرېښودل پکار دی. ته ولې موږ مجبوروي؟ ګوره، داسې کار دی چې که ته دی او هغې ته ګورې نو دا مقدس جهاد خدای خبر شه که سر ته ورسی. صرف اراده وکړه، باقی چې هر څه وشو د الله منشا به هغسې وي. محقق صاحب په هر شي کې چینجي راویستل. ما ته دا معلومات نه و چې ما کوم وړوکی ماشوم نه بلکې ښه پوخ محقق استولی دی چې دیرش کاله یې د دې وطن ښه او بده لیدلې ده او په دې خاوره یې زړه خوږیږي. په دې وخت کې محقق صاحب بل اعتراض وکړ. ته ما ته دا ووایه مولوي صاحب چې تاسو دا جهاد دومره ارزانه کړی ولې دی؟ صحابه و خو دومره په اسانه ځانونه نه وشه. تاسو ولې د متجاوز سره جنگ نه کوئ چې د خلکو په کورونو او بازارونو کې مو اور بل کړی دی او وطن مو سور اور کړی دی؟ تاسو ته د خدای نه حیا نه درځي؟ مولوي صاحب په غوسه شو او محقق صاحب یې د مرکز نه وویست. محقق صاحب سیده کور ته راغی. سبا ته چې زه د محقق صاحب سره مخ شوم نو زه د هغه سره د سترګو د لګېدو پاتې نه وم. خدای دې خواره کړه، زه دې څومره غلط ځای ته لیږلی وم. تا هم دا غوښتل که نه چې زما په محبوبه خیټه واچوي؟ نه ولا، زما بیخي دا اراده نه وه محقق صاحب. ستا د اتلسو کالو یار ما بیخي لیدلی نه دی. ما د دې دپاره د شلو نه اتلس جوړ کړل چې محقق صاحب خوشحاله شي او مه معاف کړي. دروغ مه وایه ظالمه، په ولاکه دې پرېږدم. زه همدا اوس ځم چې د خپل یار سره نکاح وتړم او ستا غوندې موزیرو خلکو له شره خلاص شم. محقق صاحب زه یوازې پرېښودم او په منډه منډه لاړ. باب دی په بیان د واده کې د محقق صاحب. د محقق صاحب د واده په ورځ ما ته هم بلنه راکول شوه. د یو خالي کور په لوی انګړ کې د مېلمستیا انتظام شوی و او خلک راجمع شوي وو. اگر چې زما د زړه نه یو الله خبرو، خو بیا هم د کلي کور په نسبت ورغلم. د نکاح په شپه ما سره د نکاح د صحت غم شو. ما د محقق صاحب نه پوښتنه وکړه چې ناوې ته د اودس پرزونه ورځي؟ کله چې دا معلومه شوه چې ناوې تر اوسه لا د لمونځ او اودس سره آشنا نه ده، نو ما ته خدای راکړه. ما ښه په جهر اعلان وکړ چې دا نکاح باطله ده، ځکه چې ناوې لا په درست ډول هوښیاره نه ده او په ایمان تفصیلي کې یې فارغ دی. حضر خلک وارخطا شو او د دې نوي بدل حالات په سبب د محقق صاحب نه لاره ورکه شوه. په دې وخت کې ناڅاپه مولوي صاحب د مسئلې حل راوویسته او زر زر یې په ناوې شپږ کلمې ولوستې او د سره یې بیا مسلمانه کړه. ما چې څو په حالاتو د قابو راوستلو کوشش کوه، ملا صاحب نکاح تړلې وه. محقق صاحب په خپلو خوشحالیو کې ډوبو او زه خالي لاسونه د هغې له کوڅې نه راووتم او خپل کور ته راغلم. ما ټوله شپه په دې غم کې تیره کړه چې دوه مین چې یو ځای شي نو څه به سره وایي. محقق صاحب به غورزنګونه وهي او خپلې دل ربا ته به هرکلی وایي. زما لیلا ستړې مشي، قدم دې بخته ورشه. قربان شم زما جانانه، لتانه جار شم جانه. زه ستا د ښکلي مخ او ښایسته سترګو مجنون یم. زه ټول ستا یم، زه هم ستا د ښکلي قد او ښایسته ځوانه یې لیونه یم. راځه چې اوس اودس وکړو او دوه رکاته د شکرانې لمونځ وکړو چې په دې حالاتو کې هم موږ خدای یو ځای کړو. ګینې نن سبا خو د نزدېکت هر تار شلېدلی دی او هرې خوا ته اور بل دی. ما لا دا سوچونه کول چې شپه سهار شوې وه او لمر د اسمان نیمایي ته راغلی و. زه په خپله بستره غمجن پروت وم چې په دې وخت کې د محقق صاحب غږ واورېده.
چې په دې وخت کې مې د محقق صاحب غږ واورېده. پاڅه هلکه، تر اوسه ویده یې؟ د محقق صاحب په غږ چې زه راکېناستم نو حق حیران شوم چې هغه د واده په سهار دلته څه کوي. هغه له ما نه یوه عجیبه پوښتنه وکړه. ما اورېدلې چې سړی واده وکړي نو بیا هنیمون ته ځي او خپلې ناوې ته چکر ورکوي. بالکل د صحیح اورېدلې، خو ځان ته به نه ځې، ما به هم د ځان سره بیایي. صحیح ده، خو ځو به چرته؟ آیورست ته. زما د خولې نه ناڅاپي دا ټکې ووتو. دا کوم ځای دی؟ دا لا څنګه نوم دی؟ دا یو غر دی، ډېر لوړ دی، د سر نه یې ټوله دنیا ښکاري. دا خو چې ناوې دې ځای ته بوزم نو څومره به خوشحاله شي؟ په یوه نظاره به ټوله دنیا وویني. محقق صاحب چې زما په ناڅاپي وړاندیز د تصدیق مهر ثبت کړ، نو ما سره د محقق د مخې نه د لرې کولو بله موقع په لاس راغله. باب دی په بیان د تک کې د نیپال. د څو ورځو د دفتري سیلونو نه پس مونږ په هوایی میدان کې ولاړو او نیپال ته د تک ټول ضروري کاغذونه راسره وو. مونږ چې په کټمنډو کې ښکته شو نو ناوې او محقق صاحب ته هر څه عجیب عجیبه ښکاره شو. تنګې لارې، بې ډوله کوڅې، د کورونو دوکانونو جدا طرز او د خلکو لنډو تنګو لباسونو د حیرانۍ پوره سامان برابر کړی وو. د محقق صاحب په څیره عجیبه خوشحالي خوره وه او دومره بې پروا په سړکونو روانو چې دا غم ورسره نه وو چې زما او د ناوې ترمنځ څو متره فاصله ده او زما کومې ارادې دي. ما دا موقع غنیمت وګڼله او ناوې ته ورنږدې شوم. دا ځای پیژنې؟ نه. ما چې په وړومبي ځل د ناوې مترنوم غږ واورېده نو د زړه ټول تارونه مې وټنګېدل. اگر چې ناوې د نټکې ویلې وو خو ما ته داسې ښکارېده لکه د شاوخوا ټول غرونه چې وایي هو هو هو. دا د بودنات خانقاه ده، د عبادت ځای دی. دلته د مینې همدردۍ او عدم تشدد درسونه ورکول کیږي. زه ناوې ته لږ نور هم ورنږدې شوم او خپله خبره مې جاري وساتله. دلته څوک په حیواناتو هم ظلم نه کوي او د مینې په بدل کې مینه ورکوي. که تا د شاهزاده د پینډار په هکله اورېدلی وي چې شاهي کورنۍ قاتل عام کړو او باچا برندرا بکرمشای واژه، نو هغه خونه شو مغزو یې کار نه کاوه. ناوې چې د قتل و قتال خبرې واورېدې نو لږه وارخطا شوه او لومړۍ پوښتنه یې وکړه، د باچا ښځه یې هم مړه کړې وه؟ ما جواب ورکړ، او که نه، د شلو کالو ښایسته ښځه وه. هو به هو ستا په رنګ، سترګې، باڼه، ښکلی مخ، ټوله ستا په شانه وه. نری ملا او اوږدې زلفې چې خوشبو به یې د شاوخوا ټوله فضا معطره کړې وه. زه چې تا ته ګورم نو د مرحومې ملکې مینه مې در باندې ماته شي. ما دا خبره پټه کړه چې ملکه د مرګ په وخت د یو پنځوس کاله وه. ناوې چې زما په یوه سا د اوږده توصیف نامه واورېده نو د سړک یوې غاړې ته ودرېده او شاوخوا یې په محقق پسې نظره وځغلولو. د هغې هسکه غړۍ داسې کږېده را کږېده لکه سپینې دنګې زاڼې چې د سهارا وسعتونه څاري. په دې وقفه کې ما لفظونه ترتیب کړل او بیا ګویا شوم. ته خبره یې د هغې ملکې نوم ایشوریا وو، او چې نوم یې ایشوریا وو نو همدا یې د حسن د اثبات دپاره کاپي ده. هسې ستا نوم څه دی؟ دا څه لاسونه خوځوې نازوانه؟ دا څه لاسونه خوځوې ځوانه؟ زما ناوې ته دې څه د ادم خان او درخانۍ کیسه شروع کړې ده؟ د محقق صاحب په دې بې وخته راتګ زما او د ناوې د خبرو سلسله پرې شوه او زه د هغې د نوم د زده کولو نه محروم پاتې شوم. له دې ځای نه مونږ سیدا د آیورست د چارو د تنظیم دفتر ته لاړو چې غره ته د خطو اجازت نامه ترلاسه کړو. کله چې محقق صاحب پوه شو چې ټول پیس زرګونه ډالر کیږي نو لانجه یې شروع کړه. زموږ په غرونو کې خو ټوله دنیا ګرځي را ګرځي، مونږ خو له چا نه هم پیس وانه خیسته او نه په دې خبر شو چې څوک ورته راغله او څه یې ترې ویوړل. ما ورته وویل چې پیسې ورکړه، ناوې به څه وایي؟ شرم دی، د جنګ نه څه نه جوړېږي. د محقق صاحب د پیسو د ورکړې نه پس مونږ اجازتنامې ترلاسه کړې. سبا ته مونږ په یوه وړه تیاره کې کېناستو او تیاره په هوا شوه.
لګه شیبه ورسته تیاری څه عجیب و غریب حرکات شروع کړل. ما په خپل ژوند کې د تیارې دومره خطرناک اړخ نه و لیدلی. ټوله سیمه غریزه وه او سړی په یو ځای کې نشو ټینګېدلی. کله چې تیارې په زور یو جړق وخوړ، ناوې درش شوه چې زما په غېږ کې راولویده. ما هم زر زر هغه په غېږ کې کلک ونیوه، د هغې سر مې په خپله سینه کې ښوده. زما د ثواب ګټلو هیڅ ښه پوره پوره بیدار و، او د محقق صاحب اعتماد زما دپاره قیمتي اساسه وه. کله چې تیاره لږه په ارام شوه، نو ناوې پوه شوه چې په غلطه جال کې پناه اخیستې ده. هغه ورو ورو شاته شوه او ځان یې محقق صاحب ته نږدې کړ. نیم ساعت پس مونږ لوکله ته ورسېدو. هلته د لږ قیام نه پس مونږ په ځنګلي غوایانو کېناستو او اته ورځې مسلسل مو سفر وکړ. په ټوله لاره محقق جنجال جوړ کړی و چې دا کوم ځای ته دې روان کړي یو کله به رسو. بیس کم ته چې ورسېدو، نو څه ګورو چې یو بودایي راهب ناست دی او خپل جنجڼې تاووي او څه پاڼې لولي. شاوخوا ترې ډېر د ایورسټ ختونکي راجمع دي او د ده د دعاګانو متمنی دي. محقق صاحب ته سړی نیک انسان ښکاره شو. وروره، تا سره به یوه لوټه اوبه نه وي، د مازدیګره د لمونځ وخت دی چې اودس پرې وکړم. دا کافر دی، له ده سره اوبه د کومه شوې؟ دوی لمونځونه اودسونه نه کوي. ما وضاحت وړاندې کړ. دا څه وایې؟ دا خو سوچه کافر دی والا، خدای دې د ده بیخ وباسي. ویې وژنه چې کیسه یې ختمه شي. ولې یې وژنم؟ په کومه ګناه؟ په کومه خطا؟ جهاد فرض نه دی؟ ته نه غواړې چې د خدای دین قایم شي او د ځمکې مخ هغه ته خالص شي؟ محقق صاحب چې د جهاد ټکی واورېده، نو زړه ته یې کوزه شوه چې د راهب وژل ضروري دي. د محقق صاحب ګوتې خپلو کې زور شوې، شونډې په غاښونو کې ونیوي او جب ته یې لاس کړ. د راهب وخت پوره شوی و او خپلې آخري شیبې یې شمارلې. خو جهاد خو هغه وخت فرض وي چې کافرو زموږ په ملک حمله کړې وي. ده خو حمله نه ده کړې، دا خو په خپل ځای ناست دی. که ده حمله نه ده کړې، مونږ خو کړې کنه. گزار کوه چې داسې موقع بیا په لاس نه راځي. زما مطلب دا و چې محقق صاحب راهب ووژني، نو د ټول عمر دپاره به د کاټمنډو جیل ته دننه شي او د ده د هنیمون ټول شاد به ماته پاتې شي. مړه، ته دا د جنگ جګړې خبرې پرېږده کنه. زه او ته دلته شکر ته راغلی یو که وژلو ته. د محقق صاحب نه لاره وغره کوه او حیران پریشان ما ته کتل. ګوره، زه په تا ټوله دنیا نه وژنم، دغه یو کافر دی، د مخې نه یې لرې کړه. یو چرته دی په جاز کې دي، د هغه انګریز خبره نه ده یاده چې ویل یې په یوروپ کې ټول انګریزان دي او نیمه دنیا پرې ډکه ده. د هغه د خبرو نه خو داسې ښکارېده چې دا دنیا څومره زموږ ده، دومره د دویو هم ده. ماښام مونږ په بیس کم کې خیمې ووهلې او شپه مو جوړه کړه. زه حقیر فقیر په خیمه کې یوازې وم. حال دا چې د محقق په خیمه کې د هغه د شلو کالو یار لکه د څوارلسمې د سپوږمۍ رڼاګانې ویشلې. ما ته داسې ښکاره شوه لکه هغه چې د تهر په شګو کې خیمه وهلې وي او د تیرې ورځې د لمر تپې هډوکي ټکوروي او د شپې د سپوږمۍ حسینې وړانګې په بدن کې د ژوند ارمان تازه کوي. سهار زه د څه مجبوریتونو په سبب پاتې شوم او ایورست ته د خطو اراده مې وځنډوله. ما یو شرفه کرایه کړ او د محقق صاحب ملګری مې کړ. د نورو ګروپونو په منځ کې دا درې کسیز ګروپ هم د منزل په لور روان شو. شرفه مخکې او محقق صاحب او ناوې ورپسې. هر یو خپل سامان په شا تړلی و، خو د شرفه نه بغیر یو هم په دې نه پوهېده چې په دې غوټو کې څه دي او کله به پکارېږي. محقق صاحب د ایورست په حق له هیڅ معلومات نه لرل. هغه داسې ګڼله لکه ګوره ګوره چې تورې شوي وي او دی ورپسې د کلي غره ته روان وي، ځکه خو یې اوږده اوږده قدمونه پورته کول او څه شیبه وروسته زما له نظره غیب شو. څو ساعته وروسته زه یقین وم چې اوس به کومبو ته رسېدلی وي، چېرته چې د واورو توپانونه راځي او غرونه غرونه واورې راښویږي. د 2014 د اپریل اپت خو به خلکو ته یاد وي چې شپاړس شرپۍ وژلي وو، او که بلفرض له دې ځای نه ژوندی هم وځي، نو په کمپ څلور کې به څه کوي؟ هلته خو د مرګ وادي آباده ده او د اکسیجن د خلاصېدو ویره هم شته. زه په دې هم پوهېدم چې شرپه به د خطر په وخت کې جنۍ بچ کوي او د محقق انجام به د جارج
میلوری نه بدل لوی او کو محقق بیخی د وسپن نه جوړ وی نو بیا هم ولاکه د کمپ څلور نه مخ کې لاړ شي هلته خو به یې خامخا دماغي ناروغي وهي او ذهن به یې مفلوج کیږي او که زما نصیب قسمت بیخی خراب وي او دا د ګروپ څوکې ته هم رسی نو بیا به هم د شدید یخ او ناڅاپي بدلیدونکي موسم له کبله نه جنۍ شي اخیستی او نه ورته د مینې ټپې کولی شي او هسې هم د شر په غونجې سترګې او پیته پوزه د دې قابله نه وه چې څوک دې ترې د ښه متبادل تمه وکړي. ایورس ته ختل نیمایي منزل دی، بیرته راتګ هم همدومره سخت دي څومره چې تګ دی، نو ځکه ما په خپله خیمه کې اتڼ اچولی و او د محقق د مرګ د خوشحالي مې لمانځله ما په خپل ذهن کې اول د واده د جشن ترتیبات برابر کړل او بیا مې د خپل ممکنه هانیمون د پاره دوه درې ځایونه وټاکل، یو پیرس، بل بینکاک، بل دهلی. پیرس ځکه چې د خپل محبوبې نه د مینې د زور د اخیستو د پاره دا ضروری نه ده چې د خپل هوټل کوټې ځان ته ورسوي یا د کوم تیاره ماښام انتظار وکړي. ته ښه په بېغمه زړه د سرک په غاړه خپله لیلا په غېږ کې نیول شي او هر څه کولی شي. څوک دا اعتراض نه کوي چې دا څه دي او څه روان دي. دا پوښتنه هم څوک نه کوي چې تاسو څوک یاست او ولې مینه کوئ. او بینکاک ځکه زما د لیست برخه ګرځېدلی و چې ما یې ډېر صفتونه اورېدلي و. وایي هلته چې ورځ په شپه بدله شي نو حسن د ځمکې سر ته راووځي او د ماضي نه حال ډېر توانا شي د دې دپاره چې زما راتلونکي بې شانه ښایسته محبوبه د هر څه ونه ویني نو هغه به د شپې د هوټل په کوټه کې پرېږدم او ورته به د مصنونه دعاګانو کتابچه ورکوم چې لولي. زه به ماښام وځم او نیمه شپه به راځم. وروسته به بیا زه هم توبه وباسم او د خپلې کوڅې ببو ترور ته به 1500 روپۍ ورکړم چې خپلو بچیو ته پرې اوړه واخلي. د دې په بدل کې به ببو ترور ما ته خپل هغه مشهوره دعا وکړي چې هغه یې د خپلې کوڅې ټولو نارینهو ته د خیرات په بدل کې کوي. زویا اویا هورې دې په نصیب شه، په دواړه جهان غمجن مش. او ډهلی مې ځکه خوښ کړی دی چې ارزانه دی. پاریس او بینکاک خوبونه پوره نه شي نو ډهلی خو چا وړی نه دی. که بله لار نه وي هغه لاره خو راته هسې هم معلومه ده کومه چې د پانی پت نه تیریږي. شپه چې تېره شوه نو سهار زه د خپلې خیمې مخې ته په کټ کې کېناستم او سترګې مې د خوشحالۍ د خبر لارې ته نیولې وې چې مازدیګر شو نه څه ګورم چې محقق صاحب د شرپه سره یو ځای واپس را روان دی. ما په زوره زوره ساه واخیسته او سترګې مې ومخلې، خو چې بیا مې لارې ته وکتل نو دا یو تریخ حقیقت و چې محقق او د هغه هوراین بیرته ژوندي را روان دي. محقق ظالم ناوې شرپه ته په شا کړې وه او دغسې یو کافر ته زمینه برابره کړې وه چې په مسلمان یې لاس ولګي. کله چې راورسېدل نو نیغ زما په خیمه راننوتل چې سا صورت شو نو زه یې ښه وخت کنځلم او ښې بدې ردې راته وویلې. نو تا مونږ مرګ ته لیږلي وو ظالمه، په واورو کې دې وژلو؟ ما چې هر څومره وضاحتونه وړاندې کړل چې ایورست د دنیا سر دی او ډېر خلک ورته ورځي خو ده نه منل. حال دا چې غلطي د ده خپله هم وه. هانیمون ته څوک ملګري دوستان د ځان سره بیایي؟ په دې دور کې چې څوک په بل تکیه کوي نو د هغه انجام همداسې پکار دی. دوه درې ورځې وروسته چې دوی د پښو دردونه لږ کم شو نو مونږ د ځنګلي غوایي په شا بیرته لوکله ته راغلو. په لوکله کې ناوې د تیارې د تګ نه انکار وکړ او بېلابېل دلایل یې د تیارې د خرابۍ وړاندې کړل. مجبورن مونږ د ځمکې لاره اختیار کړه. پوره دولس ساعته پس مونږ ستړي ستومانه کټمنډو ته راورسېدو. باب دی په بیان د تک کې د هند. ایورست خو سر وخوړ، اوس به چرته ځو؟ محقق صاحب سهاره د چایو په میز په خپل مخصوص انداز کې پوښتنه وکړه. هند ته ځو؟ هلته دومره ستړیا نشته، ناوې به هم خوشحاله وي. څه ساعت پس چې ناوې هم راغله نو ټولو دا خبره خوښه کړه او موږ په شریکه د کټمنډو نه کوچ وکړ او هند ته روان شو. کله چې سرحد ته ورسېدو نو موږ په خپل نمبر د پولیسو څوکۍ ته حاضر کړل شو. یو پولیس والا زموږ کاغذات لیدل او بل خپل سترګې په ناوې خښې کړې وې.
ما چې د خیرن نظرونه ولیدل نو سترګو ته مې د ډهلي د بسکینګ ریپ ټوله واقعه نیغه ودرېده. زه په ځان پوهه نه شوم، خو یودم مې چغه کړه، او پولیس والا مې د ګریوان نه ونیو، هله ناوې یوړه. خو یودم مې چغه کړه، او پولیس والا مې د ګریوان نه ونیو، هله ناوې یوړه. زه په ځان پوهه نه شوم، خو یودم مې چغه کړه، او پولیس والا مې د ګریوان نه ونیو، هله ناوې ویوړه. ناوې مړه کړه، هله خدایا ناوې څه شوه. زه په ځای ګرد ګرد چور لیدم، لکه لړم چیچی چلی یم. څه در باندې وشو هلکه، لیونۍ شوې که څه؟ د محقق صاحب په ناڅاپي غږ زما حواس په ځای شو. پولیسو شاوخوا خلکو ما ته داسې رالیدل لکه زه چې اوس تازه تازه د لیونیانو د هسپتال نه راتښتېدلی یم. خو ما ته ځان باتور باتور ښکاره کېده، او بار بار مې د ناوې په لور کتل چې کله به ناوې له ما نه مننه کوي او ما ته به شابسی راکوي، ځکه چې زه ډېر زر د پولیس په غلط نظر پوه شوی وم، او هغه مې د اژدها د خولې نه بچ کړی وه. محقق صاحب هم کوم شابسی را نه کړ، او نه یې زما دا نیک عمل وستایه، بلکې د دې برخلاف یې ما ته د اعصابو د دوا د خوراک نصیحت وکړ. بادام او د زیتونو تیل اعصابو ته ډېر ښه وي. زما نیا به چې کله ګډې وډې شروع کړې، نو پلار به مې ورته بادام راوړل. د خدای شانو نیا به مې چې څنګه د بادامو غوټه ولیده، نو رکه روغه به شوه. ما چې د ناوې د عظیمو شانه رایې واورېده، نو په سترګو مې توره شپه شوه. ناوې ته زه لیونۍ ښکاره شوی وم، حال دا چې ما د هغې د حفاظت دپاره ټول حدونه مات کړي وو، او د ځان قرباني مې ورکړې وه. خیر دی، جذباتي به یې راته ویلی وې، بې سوچه به یې راته ویلی وې، خو لیونۍ خو به یې راته نه ویل. په جذباتي او بې سوچه زه ځکه نه خفه کېدم چې زه پښتون یم، او پښتون وی بې سوچه. او هسې هم مشهور قول دی چې عقل په بادامو نه، بلکې په ژوند کې د تیندکونو په خوړلو سره ته راځي. نن زه د کابل رئیس ژوندی مثال وم چې د رنګارنګ تکلیفونو نه تیریږم، او د ټرمینیټر نه د ساراکان او د ټرمینیټر نه د ساراکانر ساتنه کوم، لیکن د هغه په شان خوش نصیبه نه یم. زما خو نه جنۍ څه پروا کوي، او نه د جنۍ متعلقین. ما چې خپله بې عزتي نه شوه زغملی، نو د دویو نه مې د بیلیدو او بیرته د ستنېدو اراده وکړه. د لیونیو او هوښیارو سره نه کیږي، زه له تاسو نه بیلیږم. ما خپله فیصله اعلان کړه. څه مازغه دې خراب شوي که څه؟ دا څه ګډې وډې وایې؟ محقق صاحب په یوه ساه وچغېده، او راغی نیغ زما مخې ته ودرېد. بس نور زه له تاسې سره نه شم پاتې کېدلی، ستاسو لاره یې ده او زما یې ده. ما چې ولیدل ناوې غلې غلې په ژړا شوه، او په غزالو سترګو یې زما خوا ته کاته شروع کړل. ما ته داسې ښکاره شوه لکه د بڼو د هر حرکت سره چې ما ته وایي مزه، د خدای د پاره مزه، هېڅکله مزه. ستا هغه د همالیا د هسکو غرونو په شان لوړ عزم ولې متزلزل شو؟ ته ولې زموږ د دریو کسو د وړوکي وجود نه جدا کیږي، او ولې موږ یوازې پرېږدي؟ زه د هغې په درد پوهېدی شوم. هغې نه غوښتل چې محقق صاحب ورسره په دې نامعلوم سفره کې یوازې پاتې شي. دا دنیا ډېره ظالمه ده، او په ښځه ذات خو دوه ځله ظالمه ده. د هغې د ساتنې ذمهواري موږ په غاړه اخیستې، او د هغې لاسونه مو تل کمزوري ګڼلي. هغې ټول عمر ډوډۍ له موږ نه وروسته خوړلې، او د هوا وړیا اکسیجن یې زموږ په خوښه کله ډېر او کله لږ تنفس کړی. ما چې د ناوې په سترګو کې په وړومبي ځل د ځان د پاره توجه ولیده، نو د پورو ته ټول ذکر شوي بد حالات مشکور شوم. دا اول ځلو چې ناوې ته زه خپل ښکاره شوی وم، او په ما پسې خپه وه. په دې وخت کې زه محقق صاحب د لاسه ونیولم، او خپلې غیږې ته یې نږدې کړم. ما بله چاره نه لرله، نو ځکه زړه نازړه ورسره روان شوم. د موټرو پاړه کې موږ بس ته وختو او روان شو. بس نه و، سمه د ماشومانو زړه زانګو وه. کله به یوې خواته کږېده، او کله بلې خواته. د څه سفر وروسته موږ د اتراکنډ په دیرادون کې د جونسر بوار سیمې ته ورسېدو. هلته د غونډۍ په سر پروت یو کلي ته د دمې دپاره وختو. هره خوا د غرونو سرونه په دنګو شنو ونو پوښل شوي وو، او په پیتری خاموشۍ کې راتویدونکي د اوبو زړوبې داسې ښکاره کېدل لکه د حسیناو په نری ملاګانو چې
اوږدې زلفې ټالۍ وهي. د کلي خلکو زموږ هرکلی وکړ او یو کس پکې خپل کور ته بوتلو. دا څوک دی؟ ناوې د کور ودانې سره د نغري په غاړه ناسته وه او پوښتنه یې وکړه. دا مې کشرۍ خاوند دی. د کور مېرمنې وویل: څه مطلب کشرۍ خاوند؟ د دنه یو ورور مشر دی، ټول ټال مې دوه مېړونه دي. د خدای دپاره دوه مېړونه دې څنګه دي؟ بل ورور یې نشته، ځکه دوه دي. کله چې ناوې په دې خبره پوه شوه چې دلته ښځې د یو په ځای ډېر مېړونه کوي، نو سره پرې وګرځېده او په دې عمل یې رنګارنګ بد وویل. نو دا ګناه نه ده، خدای ته به څه وایې؟ ګناه ولې ده؟ روبدي پنځو ورونو ته نه به واده شوې؟ تا لکه چې مهابهارت نه دی لوستی. ناوې ته په دې کې عافیت ښکاره شو چې د ښځې څنګ پرېږدي او راشي له موږ سره کینی. یاره دا خو ډېر ښه خلک دي ولایې، ته ګوره دوه دوه مېړونه کوي او دواړه خوشحاله ساتي. د یو لاس نه ټک نه خیژي تر څو چې دوه نه شي. خدای دې د یو په ځای د جمعې ته ملګری دی. ما ته دې کار ډېر خوند را کړی و. زموږ په وطن کې خو چې ښځه مېړه وکړي نو یوازې د همغه شي او ټول عمر د یو انځر سیوري ته ناستوي. ښا چې مېړونه دوه نه کوي، نو یو مېړه کا او بل یار کا. په یارۍ کې څه تاوان دی؟ یاري خو د دوستۍ نوم دی او د همدردۍ نوم دی. زما دې دومره اوږد تقریر په ناوې هیڅ اثر ونه کو. البته محقق صاحب زه ښه بې عزته کړم او ماته خپل کلتور او مذهب مخې ته کړل. ماته یې وویل چې له تانه زما دا تمه نه وه. د هغې د خبرو نه وروسته ماته د خپل شخصیت یو پټ اړخ هم معلوم شو، او هغه دا چې زه د خپل ګټې دپاره د خپلو روایاتو نه هم تېرېدلی شم. باب دی په بیان د تک کې د ډهلی. په بوار کې د ډوډۍ د خوړلو نه وروسته موږ یو بس ته وختو او د ډهلی لاره مو ونیوه. په ټوله لار ناوې د بس د کړکۍ نه بهر کتل او چې څومره ډهلی ته را رسېدو نو زما ورپسې څټ کوک شوی و. په لاره کې څو ځله زما د سیټ شریک بلکې غم شریک له ما سره د خولې د ګډولو کوشش وکړ، خو ما وخت ورنه کړ. ډیره دې خوښه ده؟ زما د سیټ ملګری چې د سلیټي رنګ او د شاوخوا 500 کلونو یو تنومند بزرګوارو، اخر همدا پوښتنه وکړه. ما په وړومبي ځل د ده د مخ په جغرافیا نظر واچوه. د هغه د بریتونو د اندازې نه زه پوه شوم چې د خپل وخت ښه پوخ لوبغاړی پاتې شوی دی. د هغه پلنو عینکو د هغه سترګې له ما نه پناه کړې وې. ګینې زه به ډېر په اسانه پوه شوی وم چې د هغې خپل څه احساسات دي. غصب دا و چې نوموړی د 500 که د شپېتو نو بیا خو یې په ویشتو کې هیڅ حرج نه و. ګرل فرینډ دی ده؟ صاحب بله پوښتنه وکړه. ګرل فرینډ دی ده؟ نه یاره، دا د ده ښځه ده. دا په څنګ کې چې ورسره تشریف پرما دی. ښا، نو ته ورته ولې داسې بق بق ګورې؟ ته شرمېږې نه چې په واده کړې پسې نښتی؟ اوس ورپسې نه یم نښتی. زه خو هغه وخت لا د دې شیدایي وم چې نکاح لانه وشوې، خو ما ته په دې وخت کې د کونډې اچولو چل نه راته. ګینې دا به اوس زما بیبي وه. د شکل نه شریف سړی معلومېږي. د کوم ځای؟ ما چې ورته د خپل وطن نوم واخیست نو سړی یودم لاس پورته کړ او زما په دې بل لاس یې ووهه. اوه، تو تم پټان هو؟ کیا بات ہے؟ ما ورته وویل چې د ده هنیمون دی او زه هم ورسره راغلی یم. هغه په دې خبره خوشحاله شو، خو یوه غلطي وکړه، او هغه دا چې موږ ته یې کور ته د تګ او د هغې د لور په واده کې د ګډون بلنه راکړه. واده ته چې لاړو نو څه ګورو چې ناوې او زوم د واده په تخت ناست دی او پنډت څتوي زوی شروع کړی دی. زموږ په زیرایی د چاندنی چوک په خوږو مټیانو وشوه او ګرم هرکلی راته وویل شو. دومره ګرم دا چې د نوې ناوې په لیدو زما د وینې حرارت زیات شو. کله چې ناوې وزله د اور نه تاو شوه او د خاوند او ښځې څادرونه سره وتړل شول، نو ناوې پوښتنه وکړه: دا څادرونه یې ولې وتړل او دا د اور نه ولې تاویږي؟ دا هندوان دی خورې، دوی وزله پیدا کیږي او وزله مري. په هر ځل پیدایښت کې همدا یوه ښځه د لاس نه ټینګه نیولې وي. دا څادرونه یې د همدې دپاره غوټه کړل
چې که ښځه وغواړي چې بېله شي نو چې بېله نه شي. ناوې زما په خبرو ډېره حیرانه شوه او محقق صاحب په کړس کړس وخندل. دا څه ظالم خلک دی، ته ګوره د ښځې په لمن دومره کلک میخونه ټک وهي چې د بل هر کار نه یې وباسي. د محقق صاحب دې تبصرې نه وروسته ما هم خپله جهان بینی وړاندې کړه. یاره اسلام څه زبردست دین دی، که ښځه او خاوند وغواړي چې د یو بل نه جدا شي نو په اسانه دا کار کولی شي. که سړی ښځه طلاقه کړي خو ډېر ښه ګڼي، ښځه د جدایی طلب کولی شي او لکه د آزاد مرغه د سایبیریا نه تر راجستانه دنګ پرواز ته ځان جوړولی شي. دومره دنګ چې سړه هوایې د سینې د رګونو وینه تازه کړي او د اسمان وسعتونه یې د نظر دایره پراخه کړي. په دې وخت کې ما خپل لاسونه نور هم پراخه کړل او سینه مې د باندې راوویسته. که زه چرته ښځه وی نو ټوله ورځ به مې د لوړ الوت خیالونه لیدل او له داسې کس سره به مې واده کړی و چې په دې طبیعت سیاه وي. زه به د خپل خاوند سره د دنیا لرې کونج ته تللی وی او د نیوزیلینډ په ښایسته جزیرو به مې په بالون کې پرواز کړی و. ما به د ایپل د برج نه ټوب کړی و او لاندې په سرک ولاړ زما خاوند به په غیږه کې ټینګه کړی وم. او که چرته په هغه کې دا صفتونه نه وي نو ورته مې ویل چې طلاقه مې کړه. د هغه په تش درې ځله وینا زه د هغې د منحوس جال نه وتم او په شاوخوا کې موجودو نارینهو ته مې پام کوه چې کوم یو پکې زما په تله پوره خیژي. خو لنډ ووایا کنه چې تر اوسه به شل ځایه تښتېدلی وم. محقق صاحب زما خواره لاسونه راټول کړل او په چوکۍ یې کښېنولم. ګوره دلته تازه واده روان دی او تا ورته د طلاق ترانه راوړه، اوس به مو په ډبولو ډبولو د کوره وباسي او هغه مفته ډوډۍ به مو هم د لاسه ووزي. د محقق صاحب خبرې زما مایوسي زیاته کړه. ما خو دا دومره تفصیل د نوې واده کړې جوړې دپاره نه و بیان کړی. ما خو د دې دپاره دا ضروري مسایل بیان کړل چې که د محقق صاحب او د هغې د ناوې په کار راشي. خو زه په یوه خبره خوشحاله وم چې په ډېره ښه موقع مې د دین مهمه مسله وڅېړله. زما ښه پام و چې ناوې زما معلوماتو ته غوږ غوږ وه. اوس کیدای شي یو وخت د هغې د زړه د مړ اور سکاره په لمبه بدل شي او د محقق صاحب نه د طلاق غوښتنه وکړي. دا هم ممکنه وه چې په آینده کې د محقق غوندې سپیره سړي سره دا لوګانو یا غوړیو په سر لانجه راشي او یو دمې د طلاق ټکي ته پام شي. علم ډېر ښه شی دی چې عام شي، سړی د ډېرو ستونزو نه بچ کوي. دا بېله خبره ده چې عالم خپله د نن دور یوه لویه ستونزه ده. په واده کې رنګینی په پوره ډول ډېره وه او هره خوا د خوشحالۍ ګډاګانې وې. زه حیران وم چې واده ته راغلي مېلمانه ولې دې نظارو ته نه ګوري، حال دا چې دلته سترګې ښه غړېدلې او د لیدلو د پاره ډیر د ساړاهي د کوتونو نه د ښکاره کیدونکې ناب غوټۍ او لوڅ نازک نازک لاسونه په کار ده چې دې کاپرو خو یو بل خام تېرولی، ځکه چې موږ سره د پخې مسلمانۍ هم د نظر لوږې په سترګو شب کور کړو. بله ورځ چې موږ د ډهلي په مضافات کې ګرځېدو نو څو ګورو چې یو سړی خپله ښځه د سوکانو لاندې کړې ده او وهي. ښځې پخې لاسونه وهل او د هغې د بېواره چغو په سبب په څنګ کې ولاړو غواګانو منډې کړې. ما چې د ښځې نری ملا چې د لغتو تابې نه درلوده او د هغې ښکلی مخ چې څپېړو یا ننګي نور هم سره کړي وو ولیدل، نو خدای خبر شه چې زه څه وخت په هوا شوی وم او د ښځې خاوند منځ ته رسېدلی وم. ما چې د ښځې حالات ته ولیدل نو خپل ځان راته احمد شاه ابدالي ښکاره شو چې د دور شاول یو الله را پسې مکتوب را لېږلی دی چې د خدای د پاره راشه او د ځمکې په مخ د خدای کمزورې مخلوق بچ کړه. بیا راته محمد بن قاسم سترګو ته ودرېده چې کراچۍ ته د خپلې مسلمانې خور د عزت د ساتلو د پاره راغلی و. خو ما زر د ابن قاسم په نوم سره کرښه راښکله، ځکه چې ما ته پته وه چې عرب دا کار نه کوي. دا هسې کوم ستم ظریف د تاریخ په تندي کومه پیکال لطیفه لیکلې ده. که دا چرته رښتیا وي نو وارثینو به یې هم د تیلو د بې خرته پیسو نه څه حصه زموږ د هغې کونډو رنډو د مشکلاتو د کمولو دپاره رالېږلی وی چې میړونه یا ولدوی ښه پاخه مسلمانان کړل او بیا یې ښه پاخه ورک کړل.
په دې وخت کې زما زړه ته راغله چې زه یو آزاد سپه سالار یم چې په خپله خوښه مې د ظلم په ضد بیرغ پورته کړی دی او د هندوستان په ایل کولو پسې راوتلی یم. نو ځکه مې د شاه ولی والله په مکتوب کې هم سل غلطۍ راوویستې، ځکه چې هغه یو داسې کس ته د راتګ بلنه ورکړې وه چې هغه د پوښتنو بېدرېغه وینه وبهوله. په داسې مورچل چې باید لس کسه مړه شوی وی هغه سل کسه قربانۍ کړل، خو نتیجه دا راووته چې اوس هم پښتون په قرار نه دی او نه یې د ریاست دیوالونه پاخه دي. اوس هم پښتو یتیمه ده او پسینه یې بېلابېلې کرښې کش شوي دي. ما د ښځې د خاون په مخ کې سینه راوویسته او په روبدار آواز مې پوښتنه وکړه چې ول دې دا ښځه ووهله؟ ښځه مې ده، زه یې مېړه یم، ځکه مې ووهله. زه چې پوه شوم چې دا صاحب د هغه ټولنیز پدر شاهي نظام پیداوار دی چې ښځه کمتره ګڼي، نو بله حمله مې وکړه. نو تا کله خپل مېړه وهلی چې ته دا وهي؟ څه مازغرې خراب دی؟ زه نر یم نر، زما مېړه د کومه شو؟ په دفتر کې ستا باس ستا مېړونه نه دي؟ هغه ته دې کله په وازه خوله څه ویلي؟ ګوره، زه د دې خاوند یم، هر څه چې پرې کوم کولی شم. سړی د مېړه ټکی په خاوند بدل کړ او ځان ته یې لاره جوړه کړه. ما هغه د یو لاس نه ونیو او په زوره زوره مې ورته وویل، غلط دی دا ټکی، دې ټکو خو دنیا ورانه کړه. خاوند دی، حاکم غلط دی، مفتی غلط دی، ته د دې شریک حیات یې، ملګری یې. ما ښځې ته تسلي ورکړه او زر زر مې د هغې په اننګو لاسونه کش کړل. ګینې عموماً خلک د مظلوم پر سر لاسونه راکاږي. په دې وخت کې له مانه ناوې بیخي هېره شوې وه. دا د محقق صاحب سره ښه موقعه وه چې هغه زما د شره بش کړي او چرته لرې کوم کوه قاب ته بوزي. نو ته د ښځو باچایي غواړې؟ د ښځې خاوند اوس هم لکه په غوسه شوی اوښ نیغ نیغ کېده. ما د کورنۍ تاوتریخوالي په هکله یو کوچنی فلم لیدلی و او د هغې نه مې څه جوابونه زده کړي وو، نو ځکه د هغې د هر اعتراض جواب ما سره موجود و. نه، هیڅکله نه، د نارینهو د بادشاهۍ ضد حالات د زنانهو بادشاهي نه ده، ځکه چې دا هم همغه شان ظلم دی. زه د دواړو بادشاهي غواړم او د انسان په حیث دواړو ته بهتر ژوند غواړم. مساوات چې ورته وایي، که ته کار کوې او پیسې راوړې، نو ستا ښځه هغه پیسې په خوراک، بستر او جامه بدلوي او ماشومان پرې رالویوي. ماشومان پیسې نه خوري، له تا نه وختي پاسي او ناوخته څملي. کله دې چې په دفتر کې امسا خوړلی وي او مزغو د کار پرېښی وي، نو همدا بیبي ده چې د شپې دې مالش کړي او سبا ته دې د کار جوګه کړي. ما د کامله بهسین ټولې خبرې د هغه مخ ته قطاره کړې، خو لاسونه مې په داسې انداز خوځول لکه دا چې زما خپل زرین اقوال وي. څه پروا کوي که زه د لږې شیبې دپاره د ډهلي په دې وروسته پاتې سیمه کې خلکو ته د عمرانیاتو لویې دانشور ښکاره شم، نو څه به کم شي؟ په دې وخت کې ما د ناوې په لور وکتل. هغه له محقق صاحب سره نږدې ولاړه وه او دا ټوله لوبه یې لیده. ما چې هغه ښه پوره متاثره ولیده، نو زخت ډیر خوشحاله شوم، خو په چهره مې د دې بې موسمه خوشحالۍ څه اظهار ونه کړ. دا دومره عجیبه واقعه وه چې د لارې په سر ټولې تیریدونکې زنانه ودرېدې او زما د نجات د عمل لیدنه یې کوله. زړې، ځوانې، تورې سپینې، لنډې اوږدې، الغرض هر رنګ قتالې خرابي او شوخ و شنګې زما مخې ته حاضرې وې. ما ته داسې ښکاره شول لکه زه چې په یو شیش محل کې ولاړ یم او د هر رنګ رڼاګانې زما نظر ځان ته راکاږي. داسې ښکارېده لکه چې دا هر یوه زما مرستې ته ضرورت لري او ما خپل مسیحا ګڼي. د ناوې نه د لاس وینځلو احساس د دې باعث شو چې ما په دې لویه پینډه کې د ځان دپاره د محبوبا تلاش شروع کړ. دا زما مخې ته بیخي نږدې ولاړه یوه د پوخ عمر او راښکلې مخ، یوه د منځني قد په ساړاهي کې ملبوسه ماجبین ولاړه ده. د هغې د تندي ګونځو او د پوندې چاودنو د هغې د یو درجن بچیو د پیدایښت او د مېړه د بابرکت وفات حالونه ویل. هغې خپل خیرنه بټوه په داسې انداز په خپل لاس کې نیولې وه چې ګویا اوس به د بټوې خوله خلاصه کړي او ما ته به یو پړقیدونکې زرګون په انعام کې راکړي، اگر چې دا ښځه د نسوانیت په وازدو کې خړه کپکه وه. خو الله تو د هغې په څهره کې د هغې ټولې سختې نقش کړې وې.
کبیل فرض د خدای رحم شامل حال وی او زما د قسمت ټول ستوري په خپلو کې جوړ راشي نو زما او د هغې ربط په ډیرو پخو ستنو جوړېدای شي. ما چون کې واده نه دی کړی نو ځکه د واده په کاروبار پوره نه پوهیږم او د هغې پورې تړلې اصلاحات او ضروریات مې بیخي نه دي زده. د مثال په توګه زه لا په دې نه پوهیږم چې که د ناوې خوله د لوبیا په خوړلو مصروفه وي او د هغې شونډې ښکته پورته خوځي نو سړی د هغې د کوم ځای نه موچه واخلي. د خولې په موچې زه ځکه پوهه شوی وم چې ما یوه ورځ محقق ولیده چې ناوې ښکلوله. ما وی که جنگ دی خو کله چې ناوې نرۍ مسکا وکړه نو زه پوهه شوم چې دا د مینې کوهي ته د کوزیدو اولنی قدم دی. د داسې ناپوهۍ په یوه حالات کې دا کونډه زما د پاره بهترین انتخاب و. که چېرته د واده په شپه زه د شرم او حیا له وجې د دروازې سره نږدې په چوکۍ کېناستم نو هغه به راته په ډېره مشفقانه لهجه وای، زما سرتاژه دلته زما سره په څنګ کې کېنه او دغه شان به ماته لاره هواره شي چې زه د هغې سره د واده په پالنګ کېنم او د هغې د تورو زلفو خوشبویي احساس کړم. که زلفې تورې هم نه وي نو زما یقین و چې د واده د پاره به یې خامخا توره وي او که د کوبانی د ریحانې په شانې تیلایي کړې نو دعا به ورته وکړم چې الله دې د ریحانه جباري د مرګ نه وساته، الله دې د پرخندې د مرګ نه وساته، بې پته مشي. بله پایده دا وه چې که زما د لفظونو ذخیره د مینې محبت د کیسو نه خالي کیږي نو دا به راته وایي، ووایه کنه چې مینه درسره لرم، ووایه چې ته زما ځان یې، زما ځیګر یې او چې زه دا خواږه خواږه ټکي د هغې په حضور کې ادا کړم نو بیا به وایي، لیونه یا ته خو د الله رکحانه هم ساده یې، د کونډې مرحوم میړه الله رکحا نومېده چې اوس ماته د مرحوم نه زیات محروم ښکاره کېده او په کسب سبزي خرڅوونکي و. هغه د خپل نوم ضد ثابت شوی و او الله رب کریم بې موسمه د ځمکې د مخ نه پورته کړی و. الله دې هغه وبکي او په جنت کې دې د اویا حورو سردار شي. هغه که د مینې محبت خبرې نه کولې نو د سبزۍ د دوکان پیښې خو به یې یو په یو بیانولې، یا به یې ټوله شپه په خوب کې د ټیپر شل روپۍ کیلو ګوپی پنځلس او الو په دیرش چغې وهلې. زه حیران شوم چې په دومره مصروفیت کې کونډې دا یو درجن بچی څنګه راوړي چې بالکل په روغتیا روغی او تندرستی دي. بچی چې زما ذهن ته راغلو نو دا ویر را سره پیدا شوه چې که د واده په دویمه ورځ کونډې خپل بچی زما کور ته یو یو رانه نویستل نو زما به څه حال وي. دا پپو دی، دا ببلو دی، دا پری بیګم ده او دا شاروخ. اوف زما خدایا، دا د سلیمان لښکر به څوک ساتي؟ خو زړه مې په دې ښه کړ چې که دا یاجوج ماجوج چرته د ځوانۍ سین ته رسیدلی وي نو بیا خو ښه ده، ما به ساتي. په دې وخت کې ما د کونډې نه پوښتنه وکړه چې ته به په آخرت کې د چا سره یې، له ما سره که د الله رکحا سره؟ کونډه په سوچ کې شوه چې دې ته اوس څه جواب ورکړي. کونډه چې په سوچ کې شوه نو ماته دا سودا د تاوان سودا ښکاره شوه. الله رکحا خو خپله پښې په قبر کې اوږدې کړې وې، خو ښکاري دا چې د کونډې په زړه کې اوس هم د سبزۍ د دوکان ګازرې مولۍ تازه دي. ما کونډه په خپل ځای پرېښوده او د هغې په څنګ کې مې په یوې داسې نازنینې خپلې سترګې متمرکزې کړې چې مجسم حسن و، ځکه چې تازه تازه یې د مخ بلیچ کړی و او په اناري سرخۍ یې خپلې وړې وړې شونډې سرې کړې وې. د اناري سرخۍ لاندې د هغې د شونډو اصل رنګ شاید تور تمایل نسواري و، ځکه چې د سرخۍ رنګ داسې ښکارېده لکه په خړ سلیټ چې چا دوه سره مرچکي د مساوي د علامت په ډول ایښي وي. د هغې شونډې دومره وړې وې چې ما سره غم شو چې که زه چرته وغواړم چې دا د ځان لپاره خپله د ژوند ملګرې جوړه کړم، هسې نه چې ټول غاښونه یې زما په خوله کې پاتې وي، بیا به څه کوم؟ د هغې په بنین د لیکل شوي چې ګویرانه زه پوهه شوم چې ښه د مهم شخصیت خاونده ده، ما خپل ټول حواس په ځای کړل او هغې ته مې هلو ویل. هلو، های، څنګه یې؟ ښه یم، ما لا واده نه دی کړی او یوازې یم. زه هم نن سبا یوازې یم. څه مطلب؟ ولې مخکې یوازې نه وې؟ څه نه، مخکې هلک را سره و،
زما مطلب دی بوای پرینټ. بوای او پرینټ دا خو بیخی ناممکنه ده. نو تاسو خو به څه غلط کارونه نه وی کړی؟ زما مطلب دی څه غلط حرکات، یعنی ښه نه، بوای پرینټ خو وي د همدې دپاره چې سړی د غلطو نه راوګرځوي. ښه، یعنی اوس ستا بوای پرینټ نشته او میدان خالی دی؟ هو، ته زما ډیر خوښ شوې. ستا په لیدو زما باور شوه چې ته به ما د کلي بازار د اوباشانو نه په ښه ډول بچ کوې. نو ته چې داسې ګرځې، زه به دې څنګه د بدماشانو نه بچ کوم؟ بورقه به اغوندم او که بیا هم چا درته په غلط نظر وکتل نو څرمن به ترې کوزه کړم. څه بورقه به څنګه اغوندم؟ بیا چې دفتر ته ځم او هلته د منجید بهایی د نظر نه پناه یم، نو هغه به څه وایي؟ بیا خو به د دفتر نه رخصت شم. دا یقیني ده؟ دا منجیت لا څوک دی؟ دا زموږ د کمپنۍ مالک دی. تر اوسه مې په خپل دام کې ساتلی دی، خو لا مې پرې د کوهی قاب سیل نه دی کړی چې د ماوین چرمین چوکۍ رانه کړي په ولاکه یې ورسره ومنم. جنۍ داسې خبرې کولې چې زما د هوش و حواس د راویښولو دپاره کاپي شاپی وې، خو ما بیا هم خپله لمنه د امید په ونې پورې تړلې وه. ګوندې چرته زما او د جنۍ څه تارونه روغ ورشي او زموږ ترمنځ د مینې چینه جاري شي. وای پرینټ دې ولې پرېښود؟ هغه څه کړي وو؟ هغه د خپل حد نه اوښتی و. ماروی ایمن او سوهنی، دا خو ما ته معلومه ده، خو اخر یې د یوې داسې جنۍ سره اړیکې جوړې کړې چې ما نه پیژنده او د بل ښار نه راغلې وه. څه معلومه ده که په هغې کې ایډز وي؟ نو بیا نو تا په هغې اعتراض نه کوه. زما په لیمو کې تمسخر داسې پټو چې زما د سترګو د کنجونو د معمولي حرکت نه هم ښکاره کېده. نه، خو ما ته یې هم همدومره ازادي راکړې وه کنه. اوس ما پریښی نه دی، بلکې په تهاړ جیل کې د ریپ په تور کې بندي دی. دا یې لا بله جنۍ نه وه، سمه استاده وه. په دې څو خبرو یې زما د دماغ بندې دریڅې داسې خلاصې کړې چې د شمالي هند ټولې هواګانې پکې راننوتې. دا خو مې که ورسره د ژوند تېرولو فیصله کړې وی، نو د ښار د جرمونو د اوږد تاریخ نه به په ډېر لنډ وخت کې آګاه شوی وم. د دې جنۍ نه زما ویره وشوه، ځکه چې په هر لحاظ زما د توفیق نه اضافه وه. ما په خپل عمر کې نه چرته اوښان ساتلي وو او نه مې دروازې لوړې ایښې وي. په دې وخت کې ما ته محقق صاحب غږ کړ چې هلکه څه سوچونه کوې، زر راځه چې ځو. ما د ښځې خاوند ته د ضروري نصیحتونو وروسته د هغه ښځه هغه ته وسپارله. دا مې هم ورته وویل چې بیا درپسې د بشري حقونو کمیسون راغواړم. هغه یو په هر حالات کې د ښځې حمایت کوي، زوړند بدی کړي. د دې ټولې تماشې نه وروسته زه په فاتحانه انداز د محقق خوا ته را روان شوم. محقق په ځای د دې چې زما ستاینه وکړي، زما په غندلو یې شروع وکړه: ظالمه، ستا د چا د ښځې سره څه کار دی؟ که وهي که ډبوي، ولې موږ ته کار ګورې؟ څه شیبه خو زه هم پښیمانه شوم، ځکه چې ما د کوم اصولي غیرت له مخې دا کار نه و کړی، بلکې د هغه ګل اندامې د حسن د تاثیر لاندې راغلی وم او پکې زما نور مقصدونه هم و. نو څه مې کړی وې؟ همداسې مې پریښی وې؟ زه ستا غوندې شاډولا نه یم چې ښځه به وهم او بل چاته به اجازه نه ورکوم چې رانه یې خلاصه کړي. په دې وخت کې ناوې زره د پیښې ځای ته وکتل او بیا یې محقق ته داسې وکتل چې پریشانی د مخ نه واضح وه، خو چې محقق ورته سترګه ووهله نو زر یې لاندې وکتل. تر اوسه ما ځان د یو مهربان دانا او توانا نارینه په حیث ثابت کړی و، خو دا زما د پاره د پوره مایوسۍ ځای و چې ناوې تر اوسه زما دا نادر صفتونه خپلو سترګو ته ونه درول او نه یې زما او د محقق څه نتیجه خیزه موازنه وکړه. راځه مړه چې چرته فلم وګورو. خلک د هندي فلمونو ډیر صفت کوي. محقق صاحب د سهار په بانک کې نوې ټاپه وکړه. ما چې د محقق دا خبره واورېده نو ډېره مې خوښه شوه، بلکې ما ته په خپل مقصد کې د کامیابۍ په لومړي ځل یقیني امکانات ښکاره شول. موږ یوې سینما ته لاړو او د ربنی بنادی جوړې فرمایش مې ورکړ. په فلم کې د زوړن خفه مخ تانیه ما ته د ناوې حقیقي کردار ښکاره شو او محقق راته د سپېره مخي سوري د تره زوی. څنګه چې د فلم مناظر ورو ورو مخ ته تلل او تانیه د خپل شوده خړپ میړه په ځای د راج په مینه کې غرقېده، نو زما د زړه په غوړ مټایي هم ورو ورو د تمې میږي را خواره شول.
او کله چې راش په خپل ژوندۍ انداز د تانی زړه یوړو ما پسیر ما کې د خپل کامیابی جنډه خخکړه او د دغه جوړی ښکار راته ښکارا شو. فلم ناوې او محقق ډیر خوښ کړ او زما د انتخاب دادې راکړو. ماښام ناوخته موږ هوټل ته لاړو او هر چا د خپل توفیق مطابق د شپې تیاره آباده کړه. ناوې او محقق به د محبت په ډیوه کې تیل اچولی وي او په رڼا کې به د تیاره لوبې کوي، خو ما غریب به څه کړی وی؟ ما د جب نه د مصنونه دعاګانو کتابچه راوویسته او ټولې دعاګانې مې ولوستې او بړستن مې په سر راکاش کړه. د دعاګانو په دې کتابچه کې هغه دعاګانې هم شته چې د واده زلمی د واده په اوله شپه لولي او د ناوې د سر خیر غواړي. خو نن شپه ما ځکه ولوستې چې اوس زما قسمت ما ته په ښکاره د کامیابۍ زیری راکړی و. چې سهار شو نو زه لږ ناوخته راویښ شوم. کله چې د چایو په میز زما نظر په محقق ولګېده نو زما سترګو کار پرېښوده. محقق بل شان ښکاره کېده. ما بیا بیا محقق ته وکتل، خو هغه ظالم په رښتیا ږیره بریتونه کل کړي وو او تازه یې سرخي پوډر لګولی وو. ستم خدا و چې په ویښتانو کې هم ضروري اصلاحات راوستي وو او د ځان نه یې د راج پلار جوړ کړی وو. زه په تمه وم چې د فلم د لیدو نه پس به ناوې زما لور ته مایله کیږي او په ما به د خپل راتلونکي راج خالی خانه ډکوي، خو داسې ونه شوه. خدای خبر شه، هغې د شپې د محقق په غوږ کې کومه سندره ویلې وه چې محقق سهار وختي کوم حمام ته ځان رسولی و او زما د برخې ټول ستوري په خپل تندي ځلولي و. دا خو ښه شوه چې ما د تیرې نام فرمایش نه و ورکړی. ګینی اوس به مې ناوې ته د خپل عشق د ثابتولو په چکر کې د سر نه هندوانه جوړه کړې وه. څنګه ښکارم؟ محقق چې ډېره شیبه زما کوم عکس العمل ونه لیده نو پوښتنه یې وکړه. هغه په دې نه پوهېده چې زما حواس لا په ځای نه دي او نه مې لا کومه پوښتنه ذهن ته راغلې ده. سم کدو ښکارې، ما د غصې نه وویل. بیا خو به ته هم سم کدو ښکارې، ځکه چې ستا خو هم همدا حال دی. ناوې په بړق بړق وخندل او په وړومبي ځله د شاوخوا د کوم خنډ نه بې پروا تر ډېره وخندېده. ما ته داسې ښکاره شول لکه زه چې د هر دیوار د لویو غرونو په لمن کې د ګنګا په غاړه ناست یم او د هغې د مستو څپو مترنم سازونه اورم. ډهلی عجیبه ځای دی، هر ورځ به رنګارنګ کیسې ګورې او رنګارنګ خبرې به اورې. د ورځو نه یوه ورځ چې موږ د یو شمشان ګهاټ په خوا کې تیریدو نو د ناوې نظر په یوه مړي ولګېده چې ښځه یې سر ته ولاړه ده او اور ورکوي. ناوې زر رامنډه کړه او په محقق صاحب پورې کلکه ونښته. دا څه دي؟ د خدای د پاره منډه کړه، سړی بچ کړه، ګینې سوځوي. ناوې ډېره وېرېدلې وه او ټوله رپېده. د هغې د سر نه پړونه یې په ځمکه پرېوت او لاسونه یې د محقق صاحب د ملا نه کلک چاپېره کړل. دا څه کیسه ده هلکه؟ دا سړی ولې تړلی دی او سوځوي؟ محقق صاحب له ما نه پوښتنه وکړه. دا خو چې څوک د دین په برخه کې پوره معلومات نه لري نو ښځه یې د هغې نه د بیلتون غوښتنه کوي، ځکه چې د ده له وجې د ښځې ایمان هم په خطر کې واقع کیږي. د ښځې په غوښتنه د کلي مالت خلک راجمع کیږي او سړی ته اور وراچوي. ما نو غشی خوشی کړ، ناوې ښا پوره وېرېدلې وه. ما چې دا خبره وکړه نو محقق ته یې زیړ زیړ وکتل او ویې ویل، ته هم چرته په مدرسه کې داخله واخله چې طالبان دې ونه سوځوي. ناوې محقق صاحب ته مشوره ورکړه، خدای ونه ویل چې دا به د محقق صاحب د سوځولو غوښتنه کله کوي. د جمعې ورځ وه، موږ ناوې د هوټل په کوټه کې پرېښوده او خپله د جمعې لمونځ ته لاړو. جومات ښه پوره ډکو او هر طرف ته لمونځ ګزار اوږده اوږده قطارونه غځولي وو. د لمونځ نه پس محقق صاحب ته څه شک پیدا شو او په مولای اعتراضات شروع کړل. یاره یارو، زما خدا سړی بیخی خوښ نه شو، ما ته خو څه ګډ وډ ښکاره شو. ولې څه چلو پکې؟ نو ودې نه لیدل چې خلکو ته یې د ټټۍ د استعمال فواید بیانول او څومره په سړه سینه لګیا وو
لکه د شوګر مریض. هلکه د مولای د لارې او د سرک د جوړېدو سره څه یعنی مولا که چپ نه شو نو ښه به نه شي. ښه که اوس یې درته د جهاد او سر پرې کولو خبرې کړی وې نو خوند به یې در کړی و. مړه که خوند یې کولو که نه هغه عادت خو به پوره شوی و. اوس خو ماته داسې ښکاري لکه بې مالګې سابه مې چې خوړلې وي یا مې چېرته نوې بې خوند مشروبات څکلي وي. شپه چې تېره شوه نو ناوې محقق صاحب رضا کړی و چې ډهلی پرېږدو او بل ځای ته لاړ شو. د ډېر بحث مباحثې نه وروسته محقق پنجاب ته د تګ وړاندیز وکړ. د محقق صاحب د خبرې سره ما ځکه اختلاف نه شو کولی چې زه د هغه په خرچه تر دې ځایه رارسېدلی وم او زه د هغه مینت بار وم. باب دی په بیان د تک کې د پنجاب. مونږ ټیکټونه واخیستل او ریل ګاډي ته وختو. محقق او ناوې په یو سیټ کې ناستل او په ما د خدای دا کرم وشو چې یوه سره سپینه د لوړ اورمیږ څښتنه باوقاره میرمن راغله او زما سره په څنګ کې کیناسته. زه ترې لږ راغون شوم او د هغې سره مې یوه ولېشت فاصله پرېښوده. ښځې چې زما دا عمل ولیده نو پوښتنه یې وکړه چې زما په کیناستو خپه شوې. ما ورته وویل چې نه خپه نه شوم خو وویرېدم چې که خاوند راشي او تا له ما سره وویري نو څه به وایي. زه په زړه کې پوهېدم چې زما جواب زما د مزاج یاري نه کوي خو د ډهلي هغه کونډې او هغه بلې جنۍ زه دومره ویرولی وم چې د هرې ښځې نه تقریبا بوګنېدم. ما تعلیم کاوه نو په دې وجه راباندې عمر تیر شو. بیا هر څوک زما د شان برابر هم نه و. زه پی ایچ ډی یم. ښځې چې دا خبره وکړه نو ما ته سترګو ته د سمندر د غاړې هغه سیپۍ نیغه ودرېده چې د باران څاڅکي ته یې خوله وازه نیولې وي. تا وعده کړې؟ د ښځې چې په ما کې دلچسپي زیاته شوه نو پوښتنه یې وکړه. نه. ولې؟ لا تر اوسه کوم مناسب ځای په ګوتو نه دی راغلی. یو ځای مې خوښ شوی و خو د لاسه مې ووت. ما په خبرو کې لږ سوس پیدا کړ او خپل غم مې له هغې سره شریک کړ. دنیا په امید خوړلی کیږي. ستا تعلیم څومره دی؟ زما تعلیم ډیر کم دی او د کور په معاملاتو کې خو بیخي نه پوهیږم. بس چرته د ځان برابر ښځه ګوره. خو ښه خبره دا ده چې هر وخت د قام او ولس خدمت وکړې. ما ته ګوره واده مې نه دی کړی خو بیا هم د ټولنې خیر خوایم. چې واده دې نه دی کړی نو څنګه د ټولنې خیر خوایې؟ نورو ته د ډیرو بچیو دعاګانې کوې که څنګه؟ خپله خو دې غیږه تشه ده. ما ته دا خبره عجیبه معلومه شوه چې نه یې یو درجن بچی ټولنې ته وړاندې کړي او نه یې د کور کلي کوڅه د ماشومانو په شور ډکه ده. نو څنګه د ټولنې خیر خوا ده؟ هغې په بړق بړق وخندل. ستا تعلیم واقعی کم دی. زه د ازدواجی مسایلو ماهره یم او په دې هکله یو مشورتي مرکز لرم. I am a social activist. ما چې دا واورېدل نو په زړه کې مې تمه پیدا شوه چې ازدواجی مسایلو د دې ماهرې نه د واده پورې مربوط ټول علم ترلاسه کولی شي او همدا موقع ده چې ټول ضروري چلونه ترېنه زده کړم. زما د پوهې دا حال و چې که چاره نه پوښتنه کړې وې چې یو او یو څو کیږي نو ما به ورته ټیک وویله چې دوه کیږي. د دې نه وړاندې زه په دې نه پوهېدم چې د انسانانو په هکله ولې دا د جمع قانون غلطي کوي. دلته خو اول یو او یو دوه شي، کال ته درې شي او بل کال ته څلور، چې دا ولې؟ د حیرانۍ ځای دا و چې دا محترم واده نه وه او د واده په چارو کې ماهره وه. د واده د اول شپې کیسه یې راته وکړه چې په دې شپه څه څه واقع کیږي. په دې وخت کې د محقق صاحب زما سره سترګې وجنګېدې او د لاس په اشاره یې پوښتنه وکړه چې څه چل دی هلکه، څه روان دي؟ ما ورته زر زر په جواب یې حرکات وویل چې چوپ شه، کور دې وران شه، په خوله لاس کیږده. ښځه چې سا سورت شوه او یو لاس یې زما په اوږه او بل لاس یې په خپل خیورون کیښود او نری غوندې موسکۍ شوه. نو ما ځان بلې پوښتنې ته جوړ کړ. دا هنیمون څه شی دی چې ناوې او زلمی ورته ځي؟ دا خو د واده اولې شپې وي چې ناوې او زلمی د کور د غوبل نه چرته لرې ځي او خوندونه اخلي. په خپله دنیا کې واضح وي، د هر قسم غم نه لارې.
د دې خبرې نو وروسته زه د هنیمون په اصلي مقصد ورسیدم. د غم ځای دا و چې محقق صاحب او ناوې خو ځان ته نه و راغلي، بلکې زه یې هم د ځان سره راوستی وم. ما ته په وړومبي ځل خپل ځان په کباب کې هډوکی کاره شو. ښه چې هنیمون ختم شي نو بیا څه وي؟ بیا باید چې خپل ژوند ته اوږه ورکړل شي. ښځه او خاوند د موټر د څلورو پایو په شان په یو بل متکی شي. ښځه دې د میړه سره لوښي وینځي او میړه دې د ښځې سره کور جارو کوي. ژوند همداسې پر مخ ځي. د دې ماهرې دا وروستۍ خبرې زما مزغو ته بیخي پرې نوتې. ما ته داسې ښکاره شوه لکه دې چې د موټر څلورو پایي نه وي. ما ته داسې ښکاره شوه لکه دې چې د موټر څلور پایي نه وي یادې کړې، بلکې د کوم ځناور څلور پښې یادې کړې وي. آیا څوک د ښځې سره هم لوښي وینځي؟ دا خو ښه ده چې داسې نه دي ویلي چې کله دې میړه د ښځې خبره مني او کله دې ښځه په میړه خپله خبره مني. پنجاب ته چې ورسېدو نو د ریل ګاډي د سیټ زلزلې خپل اثر ښکاره کړ. زما لاس درد شروع کړ او چپه اوږه مې وپړسېده، تر دې چې ما خپل لاس ته حرکت هم نشو ورکولی. په ریل ګاډي کې د واده د مسایلو زده کړه ما ته درنه تمامه شوه. د پی ایچ ډی ټول زور یې زما بې تعلیمه نه وویسته. د شپې زه د محقق صاحب نه پټه د یوه ډاکټر په لټون د هوټل نه ووتم. ډاکټر ما ته څه مالش وکړ او دوایی راکړه. کله چې بیرته هوټل ته راورسېدم نو پوه شوم چې کوم بل ماهر رانه جب وهلی او زه یې د خپلې ناسیزه پانګې نه محرومه کړی یم. زه خپه دلګیره راغلم او په خپله بستره وغځېدم. پنجاب ته چې لاړو نو خامخا به د امیر تیسر لیدو ته تلو. هلته چې ورسېدو نو د امیر تیسر د مذهبي فضا د محقق صاحب ډېره خوښه شوه. اوس صحیح ځای ته راغلو. ته ګوره څومره کلک مسلمانان دي. وړو غټو په سنتو برابر ګیری پریخي او پګړۍ په سر کړي. د دربار صاحب د طلایي عمارت په لیدو خو محقق صاحب خولۍ اسمان ته وغورځوله. دا څومره ښایسته جومات دی، آفرین شه او د دې ځای په مسلمانانو. دا مسلمانان نه دي، سیکان دي. دا د رنجیت سینګ د تره زامن دي. محقق صاحب هوایی غونډاری مه ولکنه کینه، خدای دې خوار کړه. چې مسلمانان نه دي نو دا ګیرې ولې پریښي دي؟ مسلمان ته کافر ویل سړی په خپله کافر کوي. محقق صاحب ته ټوله مسلمانی په ګیره کې ښکاره شوه. او کافر ته مسلمان ویل خو هم سړی کافر کوي. که دا مسلمانان وینو بیا ولې اندرا ګاندي له دویو سره جنګ کولو او د دویو په جومات یې حمله کوله؟ محقق صاحب غلی شو. خو کله چې د تالاب په غاړه اودس کولو ته لاړه او بیرته راغی نو د ځان سره یې نوې کیسه راوړه. هلکه، ما خو چې تحقیق وکړ نو اندرا هندوه وه، ځکه یې په دویو حمله کړې وه. مسلمانانو ته یې د آزاد خالصاتان د تحریک د کامیابۍ اجازه نه ورکوله، ځکه یې په جومات حمله وکړه او ډېر خلک یې شهیدان کړل. ما ورته وویل چې ایا ته د خپلو معلوماتو د منبع نه دا پوښتنه وکړه چې تاسو مسلمانان یې که سیکان، او که نه یوازې دې د اندرا په هکله تحقیق وکړ. د نیمچه تحقیق نتایج همداسې وي لکه ستا د تحقیق، کله پکې د چا ایمان ته خطره پیښه شي او کله ځان ته. مړه، تا بیا د کافر او مسلمان کې سره واخیسته. ته ما ولې نه پرېږدې چې د خدای د دې ټول جهان نه خوند واخلم او د کائناتو د حسن تعریف وکړم د محقق صاحب ګیله چې ختمه شوه نو موږ ولیدله چې ناوې په رکوع او سجده مشغوله ده او بېغمه یې لمونځ شروع کړی دی. سپینو مرمرو د هغې د سپین مخ د رڼا ځلا نوره هم زیاته کړې وه او د هغې د معصوم حسن ځلا د درمسال د فضا په کهکشان کې د ښکلا رنګ شیندلی و. هغه د مذهب او سیمې د سرحدونو بې پروا د ځمکې په یوه حصه ولاړه وه او نیک کلمات یې ادا کول. په دې شیبه کې ما ته هغه خلک ډېر بدرنګه ښکاره شول چې په یو نه یو شکل د انسانیت عظیمه رشته زخمی کوي او د ځان د مفاد د پاره فساد خوروي. آفرین لورې، خیر یوسې چې دلته راغلې او لمونځ دې وکړ. بابا ګرو نانک هم کعبې ته تللی و
او هلته د رب طلب کړی و. یو زوړ سیک د ناوې سر ته ولاړو، هغې ته یې شابسی ورکوه. محقق صاحب چې د رب او کعبې ټکي واورېدل نو په غوسه شو، ګورې نه چې مسلمانان دي، ظالمه د کوپر ټاپه دې په جب کې اچولې ده، او چې خوښه دې شي نو زر زر یې راوباسي او سم دم سړی کافر کړي. محقق صاحب اوس هم کافرو ته مسلمان ویل. ما ته رایاد شو چې دا خو زموږ په سیمه زوړ عادت دی چې خلک د خدای او رسول نوم اخلي او خلک د دین په نوم په ځان راجمع کوي خو په زړه کافر وي. د انسان په بچي داسې رنګارنګ ظلمونه کوي چې کافر یې هم نه کوي. ما ډېر کوشش وکړی چې د محقق صاحب نه د جنرال برار کار واخلم، خو چې د اندرا انجام ته مې پام شو نو غلی شوم. د ګوردوارې نه چې راووتو نو په دروازه کې د ناوې طبیعت خراب شو او کانګې وکړې. محقق صاحب زر زر هغه دیوال ته تکیه کېنوله. زه حیران شوم چې موږ خو چرته د لارې په سر خوراک هم نه دی کړی، نو بیا ولې ناوې کانګې وکړې؟ محقق صاحب یوه ریکشه ونیوله او موږ نږدې کلینیک ته لاړو. کله چې زنانه ډاکټرې ټوله کیسه معلومه کړه نو یو دم یې په مخ خوشحالي خوره شوه او محقق صاحب ته یې مبارکي وویله. مبارک شه پاجي، ناوې امیدواره ده. محقق صاحب د خوشحالۍ نه لاسونه هوا ته پورته کړل او په ما ورځ توره شپه شوه. له مانه چې دی ناڅاپي توپان هر څه خطا کړل، نو چغې مې کړې ته یې سمه وګوره، هسې نه چې ته ورپسې مایکروسکوپ یا تیلیسکوپ یا بله کومه اله چې دلته وي راواخله او سم یې چیک او سم یې چیک کړه. د غم لورې دا دې څه غم جوړ کړه؟ ما په زوره زوره چغې وهلې او ځمکې ته مې لغتې ورکولې. ما ته داسې ښکارېده لکه په کور کې مې چې د شنډ تربور زوی پیدا شوی وي او زما د جایداد سمه نیمه برخه یې رانه وړې وي. ما تر اوسه یو محقق د مخې نه نه و لرې کړی چې اوس یې وارث هم پیدا شو. زما کار نور هم زیات شو. لږه شیبه وروسته زما مخې ته یو مضبوط ځوان ولاړو چې په لاس کې کلاشینکوپ نیولی وو او په تن یې پوځي لباس و. تا زما پلار ته ټول عمر ازار ورکړی، ته وی چې د هغه مال او سر ته غلوي وینې سیدا د ظالم بچی او د زندان تیارو ته یې واچوئ. ما چې لږ خپل حواس په ځای کړل نو بل آواز مې زړه وچو، وینې سیدا د کافر زوی. دا هغه منافق دی چې زما د مور او پلار د جدا کولو کوشش یې کړی و. دا بوزه او د موچی په تار ترېنه سر غوڅ کړی. ما ډېرې چغې وکړې، ملا صاحب د خدای د پاره ما مه وژنه، ما هیڅ نه دی کړي، زه بې ګناه یم، زه خو ستا د پلار دوست وم، د خدای د پاره ما مه وژنه. په دې وخت کې زه بې هوش شوم. کله چې زما سترګو کار شروع کړ نو زه پوه شوم چې په روغتون کې یم او محقق صاحب او ناوې مې سر ته ناست دي. ناوې په خپلو نازکو لاسونو زما سر چاپی کوه او محقق صاحب راته زر زر د کیلې جوس راکړ. څه در باندې شوي هلکه؟ مونږ کې خو دې زړه وچو، ولې بې هوش شوی وې یاره؟ زه د ډېرې خوشحالۍ نه بې هوشه شوی وم. محقق صاحب، ستا خوشحالي زما خپله خوشحالي ده. ما په زړه کې ورسره دا هم یو ځای کړه چې ستا غم هم زما خوشحالي ده. زما د ناوې نه دا توقع نه وه چې بچی به راوړي، ګینې ما به یې مخکې څه مخنیوی کړی و. د محقق صاحب نه مې هم دا تمه نه وه چې هغه به په هنیمون کې داسې غلط کار کوي او د هنیمون نه به بلډیمون جوړوي. زه خو له دوی سره راغلی د همدې د پاره وم چې د یو بل نه یې لرې وساتم، خو خدای خبر شه دوی د وخت په کومه لمحه کې یو بل ته د مرغۍ پی تبادله کړې وې چې زور یې اوس ما ته راووته. لویه خبره دا وه چې اوس د ماشوم جنسیت معلوم شي، ځکه چې په دې پوهېدل ډیر اړینو چې راتلونکی ماشوم به سکندر، پیراون او چنګیز وي او کنه الزابت، قلپترا او سونیا ګاندي به وي. که قلپترا یا سونیا ګاندي وخته نو بیا خو غم نشته، ځکه د دې قماش ښځې عموما بل ځای واده کوي. زه د ټیسټ نه لږ لږ ویرېدم هم، ځکه که دا معلومه شوه چې راتلونکی ماشوم ملا عمر یا ملا فضل الله دی نو بیا به کومې خواته تختم. ما چې محقق صاحب ته د ټیسټ خبره وکړه نو د هغه خوښه شوه، ځکه چې اولنی ماشوم و، د ټولو ورته سودا وه.
کله چې ډاکټر ته لاړو نو هغه ویل چې دا خو به څلورم میاش کې معلومیږي چې ماشوم د کوم جنس دی. هغه ویل چې اوس نه معلومیږي. مثال یې داسې راکړ لکه یوه میوه چې د ګورګورې هومره وي، بیا ترې الوچه جوړه شي، بیا د مالټې هومره غټه شي، او په آخره کې ترې یا کدو جوړ شي او یا هندوانه. ما ورته وویل چې ته څه شل وکړه، ګوندې د ماشوم د باقیاتو نه څه اندازه ولګي. ما ورته په مثال کې د مصر قاهره ورکړه چې هلته پوهان د مړي د یوه هډوکي نه دا معلوموي چې موصوب به ښځه وه که نر. کله چې ډاکټر یې په صریحه توګه وویل چې د عمر په دې برخه کې هیڅ ماشین دا نشي معلومولی چې ماشوم هلک دی که جنۍ، نو ما ورته وویل چې دومره خو به ته په تجربه هم معلومولی شي چې د محقق صاحب مخ ته وګوري او رایه یې قایمه کړي چې ماشوم به ښځه وي که نر. ډاکټر یې چې دا واورېدل نو په غوسه شوه او موږ ته یې فوراً د کلینیک د پرېښودو وویل، ماشوم به خامخا نره وي ځکه چې زما پلار هم نرو، نیکه مې هم نرو، او غور نیکه هم. محقق صاحب غورزنګونه وهل او ناوې ته یې د خپل مردانه وجاهت نتیجه بیان کړه. چا بو العجب ست ما له ځان سره ویل دا چغې خو موږ ټول عمره وهلي دي چې پلار په نیکه نران یو، غیرتیان یو، باتوران یو، خو نتیجه څه ده؟ بیګا ته محقق صاحب په یو شاندار هوټل کې موږ ته د میلمستیا بندوبست کړی و. موږ چې د شین چمن په نری لاره تیریدو نو دواړو غاړو ته ولاړو سرو ګلونو د تازه خوشبو په څپو موږ ته هرکلی افایه. زموږ میز یوې مستې پوارې ته نږدې جوړ شوی و چې رنګارنګ بلیدونکو رڼاګانو د شاوخوا ښایست زیات کړی و. کله چې خوراک راغی نو ناوې یوازې د لسی سره ډوډۍ شروع کړه. زما چې پام شو نو پوښتنه مې ترې وکړه چې ولې وریجې غوښه نه خورې. هغې چې کوم جواب راکړ نو په ما یې سره وګرځوه، پرهیز کوم وروره، وریجې غوښې ماشوم ته ښه نه دي. ناوې داسې کار ته لاس اچولی و چې راتلونکی یې ډېر تیاره و، ځکه چې د ناوې سره یوازې د محقق صاحب ژوند نه و تړلی، بلکې زما هم ترې ډېر امیدونه و که ناوې پرهیز جاري وساتي او یوه نه یوه ورځ ترې د جمبر خیال خورو جوړه شي نو بیا پرېز څه کوو. دا دې په کوم ځای کې اورېدلی که ته ډوډۍ ونه خورې نو ماشوم به څنګه غټ شي؟ وخوره دا سوپې، دا د ماشوم کولمو ته ښه دی، دا روست واخله، دا د ماشوم عضلات پړسوي، او ها دا لوبیا او دال یو ځای وخوره، دا د ماشوم هډوکي کلکوي. ناوې چې خوراک شروع کړ نو زما هم زړه ښه شو او په دلچسپۍ سره مې خوراک شروع کړ. ناوې خو په خوله زما کومه مننه ونه کړه، خو د شپې د محقق صاحب په غوږ کې داسې ټپه کړې وه چې له ما نه یو دوه خطا کړل. هغه دا چې د ناوې یوه خور هم شته او ناوې غواړي چې هغه ما ته کوژده کړي که زما خوښه وي. محقق صاحب زه په زور کې نولم چې ته خو یو ځل خبره واوره پوره، ګوره زما به باجه شي او دواړه به د یو نغري خلک شو. زما چې اعصاب آرام شو نو زړه ته مې دا خبره راغله چې که د ناوې خور د ناوې په شان ښایسته وي نو بیا پکې څه تاوان دی؟ اوس خو هسې هم ناوې تقریبا زما د لاسه وتې ده. ټیک ده، خو زه څه نور معلومات هم غواړم. ما د اثبات سر وخوځوه. محقق صاحب ناوې د مټ نه نیولې وه او نیغه یې راوسته زما مخې ته یې کېنوله. ګلدوزي هم ورځي، دا د ناوې غټې انکشاف و. په منډانو کې هم خطا کړه ده. د هغې د لاس شومړې او کوچ ډېر مزهدار دي. دا یې دویم زیری و. ګوره زما یې د منډانو ګلدوزۍ سره کار نشته، نوره څنګه ده؟ ښه ده، ښه هډوره ده، یعنی غټه ده، ستا په شان نری نه ده. نه زه څه تیلی یم، هغه ماشاءالله ښه څانګوره ده. د کټوې د سر کوچو یې په بدن کې ښه ځای نیولی دی. زما د پلار سره په پټیو کې یوه هم کوي. اوس ښه شوه په ما سر وګرځېده. ما چې دا خبرې واورېدې نو بله پوښتنه مې وکړه چې یوې کوي نو بیا خو به غوبل هم کوي که نه، او ژرندې ته به غنم هم وړي؟ هو هغه زما د پلار امسا ده. ډکې بوجۍ غنم په خره یوسي او د هغې خوا یې وړه کړي راوړي. ما چې د خبرو په منځ کې د امسا ټکې واورېده او بیا مې ورسره خر ضرب کړ نو د معاملې تل ته ورسېدم او د ناوې د خور د بصارت او بصیرت اندازه راته وشوه.
زما د ناوې په پیرزوینه هیڅ شک نه و، خو هغه غریبه په دې نه پوهېده چې زما د حسن د پیمایش او زار بدل دي. ناوې هر څه په کیلومیټر او ټن اندازه کول، حال دا چې زه د میټر او کیلو نه د زیات څیز د قابو کولو توان نه لرم. په دې وخت کې عجیبه ټوخه وشوه. څه کسانو یوه د پوخ عمر زنانه د مټ نه نیولې وه او په ځان پسې راښکله. ښځې په زوره زوره چغې وهلې. هغې چې په کوم ځای لاس ایښی و د هغې نه زه پوه شوم چې ښځه د معدې درد لري. ما زر جب ته لاس کړ او نسخه مې راوویسته. زما دا زوړ عادت دی چې په جب کې پراسټامول او امپرازول هر ځای کې ګرځوم، د دې دپاره چې که د مزغو په جوړښت کې څه فرق راځي نو چې پراسټامول یې کار وکړي، او که د معدې په نظام کې اړګړی پیښیږي نو چې امپرازول یې دوا شي. ما په دې کوشته کې د ډیسپرینو څه قلیل مقدار هم ګډ کړی دی چې ټول وجود آرام کړي. ما چې ښځې ته د دې ګولیو څه حصه ورکړه نو لږه شیبه پس ښځې غیر عادي حرکات پرېښودل او په زړه یخې اوبه توی شوې. ټولو خلکو زما شکریه ادا کړه او خواره شول. ښځه د مننې په دود زما په خو ته ټیټه شوه او زما آداب یې پر ځای کړل. آب بګوان هو، جی رام جی کې جی هو. ما چې د بګوان ټکی واورېده نو زر زر مې ورسره اضافه کړه. او زه د بګوان شری ستیا سای بابا او شری اسام رام باپو دویم جنم یم. زه د چمتکار او سختی تپسیا دویم نوم یم، خو هغلی ستیا سای چې د هلکانو او اسارام باپو چې د جنکو سره کومې لوبې کړي هغه ګوتې په ما کې نشته. جی هند. خو اسارام باپو خو لا نه دی مړ، ته څنګه د هغه دویم جنم یې؟ ښځې خطرناکه پوښتنه وکړه او د مذهب په چارو کې لاس وهنه شروع کړه. مړې ته دا خبرې پرېږده، دا د گیان و گیان خبرې دي، ته په دې نه پوهېږي. ما هغه مشهور جواب ورکړ چې د ځان د خلاصي دپاره یې ډېر خلک کاروي. که په دې ښځه کې د تحقیق غوندې موزیره ماده نه وي نو زه به اوس د ځمکې په مخ د بګوان شریرام لوی او تار وم، او په هر لوی ښار کې به مې اشرم خلاص کړی و او د پیسو به راباندې باران وی. د ښځې صحت د مذهب د صحت د پاره ناسور شو. ناوې چې دا نوی حال احوال ولیده نو په یو دوه کې حیرانه شوه او په خپل هغه عزم نور هم کلکه شوه چې ما ته به خپله شیرینه خور راکوي او د ځمکې د مخ تر ټولو بهترین شخص به خپل لالا جوړوي. خو زه دې ته بیخي تیار نه وم چې په دې رشته کې ځان وتړم او لالا شم. ما خو په ویښه په خوب کې په ولاړه او په ناسته دا خوبونه لیدلي چې یوازې زه د ناوې خواهشمند او نامدار یم او د هغې تر ټولو غوره محافظ. پنجاب زما د پاره ښه ځای ثابت نه شو. دلته ما هیڅ د خوښۍ خبر وانه ورېده. دا یوازینی ځای و چې ما ترې هیڅ خیر ونه لیده، بلکې مسلسل یې اذیتونه راکړل او تبا و برباد یې کړم. اول یې زما هډوکې مات کړل او بیا یې ولوټلم. د یوې خوا د ماشوم راتګ او د بلې خوا د ناوې څاربې خور زما خوبونه حرام کړي و، نو ځکه موږ فیصله وکړه چې د پنجاب نه کوچ وکړو. باب دی په بیان د تک کې د ګوا. سبا ته موږ پنجاب ته شا کړه او ګوا ته روان شو. په بس کې زما په خوا کې یو ځوان کېناسته چې نری بریتونه یې په وچ مخ داسې ښکارېدل لکه د هډوکو په پنجره چې چا د زنده باد او مرده باد ناره لیکلې وي. ما سوچ کولو چې چرته د یونانی دوایانو حکیم به وي، خو سړی زما د توقع خلاف شاعر وخطا. زما نوم ساحر لکھنوی دی او شاعر یم. درې شعري ټولګې مې تر اوسه چاپ شوي دي. د خپل عمر سره سم روان یم. ځوان بغیر له دې نه چې ما ترې څه پوښتنه کړې وي په خپله ګویانه شو. ښه، دا خو ډېره ښه ده، زه هم د ادب په الف بیت لږ لږ پوهېږم. سړی سخت خوشحاله شو چې په دې پوه شو چې زه هم د ادب شاد بد لرم او د هغه خبرې هضمولی شم. مونږ خاندانی شاعران یو. زما نیکه جناب حضر لکھنوی زمونږ د سلسلې وړومبی شاعر دی.
هغه د واجد علی شاه د دربار خاص شاعر او د هغه د پاره به د شعر محفلونه تودول. د خاندانی شاعر نستا څه مراد دی؟ دا ټکی خو ما په اول ځل واورېده. په دې وخت کې زما ذهن ته د خاندانی حکیم ټکی نیغ نیغ کېده. خاندانی شاعران هغه وی ورور چې د کور پوره وي او د یو بل د واوا ضرورت یې پوره کړی وي، او که په کومه ورځ کوم ناخلیفه کورنۍ مشاعرې ته حاضر نشي نو بیا پکې د آه آه نوبت هم راځي. زمون کورنۍ اوس هم خپل پخوانی روایات قائم او دائم ساتلی. موږ اوس هم هر ماښام د خپل والد صاحب په معیت کې د خپل عالیشان منزل په حرام سرای کې چې د اوده نواب زمانی کتا په بخشش کې ورکړی و د روښانه شمو په موجودیت کې راټولیږو او شپه آباده و. په خاندانی ادب کې دا ګټه وي چې کله زوی په پلار مقاله لیکي او د زمانې ملک الشعرا یې ثابت کړي، او کله پلار په زامنو کتاب لیکي او د هغو په هکله خپله رایه قایموي، په دې لړ کې موږ خپلو هم مشربو دوستانو ته هم وایو چې مقالې څنګه ولیکي او څه نتیجه ترې راوباسي. ما چې دا خبرې واورېدې نو د ده نیکه چې اوس غیر حاضر و راته په رښتیا حاضر او ناظر ښکاره شو. په تا خپل پلار مقاله لیکلې؟ ما پوښتنه وکړه. هو، زما پلار شاطر لکنوي دیرش کتابونه لیکلي، لس شعري مجموعی دي، لس ترجمی دي، او لس زموږ د خاندانی ادب په بیلابیلو اړخونو تنقیدی او تحقیقی لیکنې کړي. ما ته یې پکې غالب ثانی ویلی. شعري مجموعی ځکه کمې دي چې په پوخ عمر کې د ادب دنیا ته مشرف شوی و. هغه وایي چې کله بیخي بوډا شم او د لیک د پاره بل څه پاتې نشي نو بیا تذکرو ته ملا تړم چې د شاوخوا ټول توتي ژبې شعرا کرام محفوظ شي. زموږ کورنۍ هغه سلطان هند بولی. ما په زړه کې ویل چې دا خو ښه ده چې د اجمیر خواجه غریب نواز مړه دی، ګنې په دې لقب به اوس څومره مړی کېدل. نو دا ما ستا د دې عظیم پلار نوم څنګه نه دی اورېدل؟ دا خو لکه چې زه د خپل غفلت په سبب د ډیرو علمي هستیو نه ناخبره پاتې شوی یم. هغه به فیسبوک اکاونټ نه لري نو ځکه د هغې رشادات په وخت خلکو ته ونه رسېدل. خو اوس مونږ کوشش کوو چې د ولدیت حق یاد کړو او د هغه په بیلابیلو اړخونو درانه درانه کتابونه ولیکو. ښه، نو ګینې دا فیسبوک دومره ښه شی دی؟ زما چې فیسبوک ته پام شو نو په زړه کې مې د اکاونټ د جوړولو خواهش پیدا شو. او کنه، زما 5000 ملګری دي چې غزل ولیکم نو ملګرو ته مې ووایم چې خوښ یې کړی، ورځ په ورځ مشهورېږم، او چې د چا خوښ نشي نو هغه یې ناخوښولی شي. نه، دا شی په فیسبوک کې نشته الحمدلله، خو آوازه ده چې دا پکې راوباسي. خو زه د تبصرو نه ډېر ویرېږم. نور خو څه کوې؟ هغه ورځ زما خپل کور ودانې په تبصره کې لیکلی و چې هره ورځ غزل مه لیکه، معیار دې نور هم پرې وځي. ما خپل غصه په دې وویسته چې هغه مې بلاک کړه. که د بلاک په ځای د هلاک بټن وې نو هم به ما وهلې وه. ښه، نو ګینې ستا کور ودانه هم د شعر د رایت لري؟ او کنه، یوازې زما کور ودانې نه، بلکې د ټولو ورونو ښځې چې زموږ هره ورځ مشاعره او ادبي بحثونه اوري او ګوري نو سترګې وشي. چې نوي راواده شي نو په نیمه ژبه به خبرې کوي، خو چې کالی پوره شي نو خارو ترې جوړه شي. کله کله خو د شپې د ځینو کوټو نه دا غوغا هم پورته شي چې ولې دې ماته په غزل کې کمزورې خطاب وکړ. پلانی لالا خو په غزل کې خپلې جنجړې ښځې ته غزاله وویل او پلانۍ ورته قطامه وویل. اوس مونږ ښځو ته د خطاب په لړ کې د ټکیو د سخت کمی سره مخ یو. یوه ورځ زما یو ورور غلط شوی و او ښځې ته یې غوث زمان ویلی و، بیا ترې لویه لانجه جوړه وه. زه خپله کله کله خپلې ښځې ته په غزل کې د کور ودانې په ځای کور ورانې وایم او د زړه بړاس وباسم. ښه، دا خو به ستاسو په کور کې ښه شاعرانه ماحول وي، ډیر خوند به کوي. او ولایې، زموږ ټول وخت په ادبي مصروفیاتو کې تیریږي. تر دې چې یوه ورځ زما ښځې زما د وریندارې نه خمبیره پټه کړې وه نو زما ورور پرې د سلو بندونو
یو حج ولی کلیوا او دی عمل ته بد ویلیو ما ور تډیر ویل دا سم کوا خو هغه نه منله اخر د خدای کړو زما هغه وریندار مړه شو چې مړه شو نو ورور مې د نور ورونو سره ما ته هم د مرسی د پاره ویل ما ورته دا شرط کې خود چې اول به هغه حج وزای کوي بیا به غم نامه لیکم هغه مجبور شو او هغه تحقیر نامه زای کړه خو ما ته په بدل کې د 200 بندونو مرسی د پاره ویل زما د ورندارې په څلوېخته یې زموږ د مرسیو شریکه مجموعه خوره شوه زموږ په کور کې چې څوک مړ شي نو هغه مري نه بلکې زموږ د تاریخي مرسیو په سبب نوی ژوند بیا مومي د پلار د وراثت په هکله مو څه خیال دی زما مطلب دی چې ستاسو د والد صاحب ځایناستی به څوک دا یوه ډېره نازکه مسله ده ځکه چې موږ هر ورور د شاعر په حیث د دې حقدار یو چې وارث وبلل شو خو زما یو ورور چې د نصر د لیک صلاحیت هم لري او د لیلا مجنون کیسه یې په نوی رنګ لیکلې ده هغه یې جانشین ټاکلی دی ځکه چې له هغې نه یې دا توقع ده چې د وفات نه وروسته به د هغه په شخصیت د تحقیقي مقالو د لیک کمی پوره کړي زما هغه ورور د یونانی د وایانو حکیم دی خو ځان ته ډاکټر وایي نو وایي دی که نه هغه د ځناورو مالج خو هم ځان ته ډاکټر وایي او اوس خو په ادب کې هم ډاکټران راوتلي دي هو لکه په دین کې چې هم ډاکټران راوتلي دي پخوا به یې ځانونو ته حضرت علامه پلانه او پلانه وایه اوس ځان ته دکتور وایي صحابه و هیڅکله دا نه دي ویلي چې زه په علم کې دې مقام ته ورسېدم اوس ما ته یو سند راکړی ما اوریدلی چې د یو شاعر یوه نیمه محبوبه هم وي دا رښتیا ده د شعر دپاره د محبوبه وجود ډیر ضروری دی خو چې محبوبه محبوبه پاتې شي ما دا غلطي کړې ده چې د خپلې پخوانۍ محبوبې سره مې وعده کړی دی او دغسې مې د هغې په ژوندي لاس په خپله خاورې اړولی دي واقعا داسې وه چې زه د خپلې کوڅې د مشهور عطر فروش صاحبزاده امیر صاحب سره شاګرد و هغه به هر کال د قنوج نه رنګارنګ عطر او تازه عرق ګلاب راوړل او په دوکان کې به یې خرڅول کله کله به یې د عطرو د ویستلو په موسم کې زه هم د ځان سره بوتلم زما ټوله ورځ به د ګلابو نه د عرقې او عطرو په ویستو تیره شوه او دغسې د وړوکوالي راهیسې زما یاري د ګل او خوشبو سره مضبوطه شوه د صاحبزاده صاحب منځنۍ لورو به دوکان ته د غرمې ډوډۍ راوړه او ما سره به یې سترګې جنګېدې هغه په اوو خویندو ورونو کې څلورمه وه نو ځکه د مور و پلار د خاص شفقت نه محرومه نه وه په هغې کې دا عادت اوس پوخ شوی و چې هره ورځ به راتله نو له ما نه به یې لس شلو روپۍ ترلاسه کولې کومې به چې ما په ډېره خوشحالۍ د دوکان د پیسو نه ورکولې یوه ورځ چې زه په څادره کې اوږد غځېدلی وم هغه دوکان ته راغله او ناڅاپه یې په ما غږ وکړ زه خو اول وویرېدم خو چې څادره مې لرې کړ او د کتابونو ډیرې ته مې تکیه وکړه نو هغې په نیولې سه زر زر دا انکشاف وکړ چې د بهوپال د لوی زمیندار د زوی مرکه را روانه ده څه چل وکړه ما چې دا بلا تمهیده ټپه واورېده نو سخت وارخطا شوم زموږ مینه د اظهار او د دیدنونو د پټ پټونې په ځای سیده راغله په واده ودرېده د جمعې په ورځ چې د زمیندار کورنۍ د تحفو تحایفو سره مل په خپل موټر کې راغله نو په موږ ځمکه تنګه شوه ما ته داسې ښکاره شوه لکه بدنصیبه یې چې زموږ په فقیره مینه ډاکه اچولي وي دا ټاکل شوې وه چې نن شپه به د بهوپال خانان صاحبزاده صاحب ته د خپل زړه خبره کوي او د جینۍ غوښتنه به کوي په حجره کې خان صاحب د صاحبزاده د عطرو د تحفو چې ده به کال په کال ورلېږلې صفتونه کول او د زړې دوستۍ یادونه یې تازه کول او د باندې ما د خان زوی یوې ډډې ته کړ په نوم خو هغه د خان زوی یادېده خو په شکل او شباهت د بنګال توتی ښکاره کېده ما چې هغه ته ټوله کیسه وکړه چې د جنۍ سره زما پټ تار شته او مینه ورسره کوم نو په هغه ظالمې هیڅ اثر ونه کړ ما دا توقع لرله چې اوس به ځوان په غیرت کې راشي او د پلار په مخ کې به یوه حیدري ناره پورته کړي چې زه دې وعده ته تیار نه یم او و به وایي چې زه یې چې ځو خو داسې ونه شو
دې طریقې چې کار ونه کړ نو جنۍ ته مې اشاره وکړه. هغې چې د ځوان پخې ارادې ولیدې نو یو دم یې خپله خوله او سترګې کږې کړې او زموږ مخې ته راغله. ما خانزاده ته وویل چې دا د هغه معجبی نه د کومې په مرکه چې ته د دومره لرې نه راغلی. خانزاده چې د جنۍ ګډوډ حرکات ولیدل نو نیغ ودرېد او په ما پورې کلک ونښت. هغه دومره ویرېدلی و چې د هغې د زوایی په وجود او نری آواز نه د هغه غم ښکاره کېده. ما ورته زر زر د حجرې لاره وښوده او هغه لاړه د ونې په تیاره کې ورک شو. سهار چې د لمر سترګه راختانو د بهوپال باتوران بیرته بهوپال ته رسېدلی و. وصل الحبیب الی الحبیب. دې پېښې دا مرسته وکړه چې د صاحبزاده صاحب د شان او د دبدبې درجه یې راښکته کړه، ځکه خو یې زما غوندې د یو کنګال مرکه هم قبوله کړه او د جنۍ سره زما عقد وشو او نکاح وتړل شوه. د واده په اول کال ما ډېره رنګینه شاعري وکړه، خو د وخت په تېرېدو سره زما د شاعرۍ خوږلني د مالګې او مرچک مزدورۍ ونیوله. اوس خو چې خپلې دلربا ته ګورم نو حیران شم چې د هغې د مخ کلا چرته کډه شوه او زما د نظر زلا ولې خړه پاړه شوه. آخر زه دې نتیجې ته ورسېدم چې د هغې د حصول خواهش په اصل کې زما مینه وه. ما ته په هیڅ صورت له هغې سره واده کول نه و پکار. د ساحر صاحب له برکته سفر داسې تمام شو لکه موږ چې تازه تازه د تاجدار او دهله درباره د هغې د یوه خاص مصاحب سره په بګۍ کې را روان یو او د لکنو په ګډوډو تنګو کوڅو کې د چکر او د خدای د مخلوق د حال اخیستو د پاره راوتلی یو. ساحر صاحب سره په خبرو کې زه په دې نقطه ورسېدم چې په خپل مقصد کې د کامیابۍ د پاره د ښه سړیتوب سره سره لږ لږ چل هم ضرور دی. اخر د څو ګاډو موټرو د بدلېدو نه وروسته دا وړه قافله ګوا ته ورسېده او د ساحل په غاړه یې په یوه وړوکي هوټل کې واړول. سبا ته موږ د ساحل لوازمات د ځان سره واخیستل او ساحل ته لاړو. ټوله مزه هغه وخت خرابه شوه چې ناوی نیم بدرنګه خلک ولیدل. ناوی یو دم ټوپونه کړل او لاسونه یې زما سترګو ته ونیول. ما وی که د برق تارونو ونیوه، راځئ تاسو دلته ولامبئ. ما داسې چل وکړ چې څه څادرونه مې راتاو کړل او د دویو د پاره مې د با حجابه لمبا ځای برابر کړ. په بی حجابه او با حجابه لمبا کې دا فرق دی چې په بی حجابۍ کې سړی دا کوشش نه کوي چې د بدن خیری دنیا ونه ویني. محقق صاحب او میرمنې د پردو دننه لکه د چینډخانو ټوپونه وهل او زه د اوبو ژورو ته ننوتم. کله چې زما سا تنګه شوه نو د اوبو سر ته راوختم چې په دې وخت کې راباندې یو درون ماهی راوغورځېده. ما وی که زما زړه وچاودېد. ډېر په ګرانه مې ځان د اوبو سر ته راورسوو. دا خو ښه و چې ماهی و او زما په لږ شانو لاس او پښو سر خوځولو رانه لرې شو. که دا چرته د ناوې هغه څربه خور وی نو تر اوسه به یې د جنت میلمه کړی و. ما به په اوبو کې چغې وهلې چې د خدای د پاره رانه لرې شه، مړ دې کړم. یا ربه، ته خو د ناوې خور ته ناڅاپي وبا راولې او د ځمکې مخ ترېنه بېغمه کړې. زما چې پام شو چې محققه او محققه لا په حجاباتو کې دي نو په ازاده فضا کې راته د تازه اکسیجن د اخیستلو موقع په لاس راغلله. هیلو ډارلینګ، هاي هاني، هاي سویټي، د لږ ډېر طلب نه وروسته وړومبی ښکار زما په جال کې ونښت. دا د جنوبي هند د تیاره رنګ یوه شل کلنه جنۍ وه چې ما ته یې په مینه جواب راکړ او راسره ودرېده. څنګه یې؟ ما پوښتنه وکړه. ښه یم، ته څنګه یې؟ د الله فضل دی، خوشحاله اوسې. زما د خولې نه چې د الله لپزو واته نو زر زر راسره دا غم شو چې چرته مې پرې نږدي او رانه لاړه نه شي. د بګوان کرم دی، د ګروجی کرپا ده. ما نه لاره ورکه شوه چې اوس څه ووایم او څه ونه وایم. جنۍ په کړس کړس وخندل او وی ویل، ته مه وېرېږه، ته چې د هر ځای زه یې بده نه ګڼم. ما چې د بده نه ګڼم ټکې واورېده نو سمدستي مې د خپل معصوم خواهش اظهار وکړ. لامبونه؟ څه؟
نیخ پنیغ لمبا ورکش مڑا تا ڈمبی اصلو چی ما دا کونڈی دا چولو کوشش وکر او هغه هم زای تا ونا رسید خو ما حوصله ونا بایللا او شاو خوام خپل متلاشی نظر وزغلولو کله چې زما سترګې په مخامخ خراتلون کې وی بلې حسن عراباندې ولګې دی نو پزړه کې مې نوې هله پیدا شوه غنی غراغ لو زما مخې ته په ډېر مطمئن انداز ودرېد دا د څلوېښتو کالو یوه تاو راتاو سره سپینه ښځه وه چې په انداز کې سنګینی او په نفس اعتماد ښکاره وه ما د هر کلي دپاره لاس وروګد کړ هغې په ګرم جوشۍ سره زما لاس قبول کړ د هغې د خبرو نه ما ته معلومه شوه چې هغه دوه ځله واده شوې ده خو د پیکره د پختګۍ دا حال و چې د یو خاون نه یې هم بچی نه و راوړی د هغې دلیل دا و چې تر اوسه لا په مناسب سړی نه ده پیښه شوې ځکه خو یې د نسل د ډیرښت فیصله نه ده کړې ما د هغې د خبرې د تایید بلکې د تاکید دپاره ما چې د محقق صاحب غږ واورېده نو نیغ ودرېدم لکه په زړه غل سپاهي چې د خپل مشر په لیدو ایغ نیغ شي ښا بیا خو به ستاسو د بدن خارخ ټول وتلی وي دا څوک ده ناوې د ښځې په هکله پوښتنه رانه وکړه خو چې ما یې تریو تندی ولیده نو پوه شوم چې دا خو د ناوې د خور احتمالي رقیبه واقع شوې ده دا زما پخوانی ملګرې ده پلار یې زموږ د کالج مخې ته پتاسې خرڅولې ما جواب ورکړ او ناوې زما په دې کم عقل جواب غلی شوه مونږ چې هوټل ته روان شو نو دا ښځه هم راپسې را روانه شوه تر دې چې د هوټل په دروازه هم را دننه شوه او له ما سره زما کوټې ته راغله زه مجبوره شوم چې هغې ته د کېناستو ووایم او چای ورته راوغواړم نو سیاحت ستاسو مشغوله ده ښځې پوښتنه وکړه نه زما مشغوله خو شاعري ده ښا ډېر ښه څه عجیب اتفاق دی زما شاعر او شاعري ډېره خوښېږي ما ته داسې ښکاره شوه چې که ما چېرته ویلی وی چې زه قصاب یم او انسانان حلالوم نو دې به ویل چې ښا څه عجیب اتفاق دی زما د انسانانو قصابي ډېره خوښېږي چې سر ترې تازه تازه غوڅوي او ټوپونه وهي نو ما ته ډېر خوند راکوي یو شعر درته واوروم ما پوښتنه وکړه هو ولې نه ارشاد ښه واوره زما جانان که ښاپېری نه ده او هوره نه ده زما جانان که ښاپېری نه ده او هوره نه ده نو زه خو هم څه شهزاده سیف الملوک نه یم وا وا ډېر اعلی ډېر خوند یې وکړ خو که رښتیا درته ووایم نو زما دا بیت خوښ نه شو داسې شعر ووایه چې ته پکې وایې چې زه شهزاده سیف الملوک یم او ما ته وایې چې ته ښاپېری یې زه په یو دوه کې حیران شوم ښځه نه وه سمه ژوره وه اول راپسې هوټل ته راغله اوس یې د محبوبه په منصب سترګې خښې کړي دي ما په زړه کې وویل چې راشه داسې بیت ووایه چې ښځه نیغه پورته شي او لاړه شي زه وم غل زه وم قاتل خو اوس چارواکیه شومه زه وم غل زه وم قاتل خو اوس چارواکیه شومه اوس ښه پوره د شرم زوی او غټ کور وران یې شومه ډېر ښه ډېر ښه شعر و خو لږ خراب و زما په نظر ته د زمانې سره سمه شاعري کوه چې د نزدېکت خوشبویي ولري او د مینې محبت نه ډکوي بیا چې زما استا واده وشي کنه او د کور کالی ډوډۍ غمونه اضافه شي نو بیا خیر دی که غلا ته لاس اچوي او یا بل ورانه کوي د ښځې په دې خبره زما سره د وخت په یوه لویه مسله خلاص شو ما ډېر وخت په دې فکر کړی دی چې آخر ولې یو انسان راپاسي او د خپل کلي وطن دارایی لوټ کوي او ولې د انسان په مرۍ چاړه ږدي او هر څه ترېنه اخلي گویا د کور کلي ډوډۍ د زر اکمال همدایي وه لاره ده چې ښځې په ګوته کړه خو زه په دې یوه خبره پوهه نه شو او هغه دا چې ځینې خلک خو ډېرې پیسې هم لري او بیا هم وژل کوي ما ښځې ته وویل چې ته اوس لاړه شه او ما یوازې پرېږده چې د احتمالي اعتراضاتو ټول امکانات ختم شي زه د ناوې نه وېرېدم چې هغه به څه وایي چېرته د هغې د نظر نه پرې نه وزم سبا سهار چې موږ د چایو په میز یو ځای شو نو محقق
عجیب خوش خبری را واورولا. داسې خوش خبری چې زما د پښو لاندې ځمکه وښویده. خینه مې را روانه ده هلکه، په ځان ګوتې متې واهه. ای، د دې خبرې په اورېدو زما غړي سست شو او په یوه ساه مې څلور پنځه پوښتنې د محقق مخې ته کېښودې. ولې را روانه ده؟ د څه د پاره را روانه ده؟ هغه دلته څه کوي؟ دلته یې څه د پلار سره خښ دی؟ ناوې په ځای د دې چې خفه شي د خپل پلو پیڅکی په خوله کې ونیوله او نری غوندې مسکی شوه. موږ را غوښتې ده چې تاسو د یو بل سره وګوره، یو بل ښه وپېژنئ. هیڅ ضرورت نشته چې زه څوک وپېژنم. په دا دیرش کاله زه د خپل ځان د پېژندنې نه نه یم فارغ شوی، نو بل به څه وپېژنم؟ ما د حجاج په ضد احتجاج وکړ. نن ټوله ورځ موږ په تاویلو ماویلو سوالونو جوابونو تیره کړه، خو آخر هم هغه وشو چې کیدل. بله ورځ وختي د ناوې خور تشریف راوړ، په داسې حال کې چې زه هم د هرکلي ویونکو په قطار کې ولاړوم. ستړی مشي، ما د ناوې محترمې خور ته هرکلی ووایه. ویلن تانک یو، دا خو انګریزي وایي که نه؟ ما د حیرانۍ نه چغې جوړې کړې او د ټولو مخونو ته مې په حیرانۍ حیرانۍ وکتل. هو، دې تر شپږم پورې سبق ویلی دی او انګریزي ورزي. ناوې خبره روښانه کړه. غرمه په هوټل کې د ناوې خور ته مېلمستیا جوړه شوه. محقق صاحب خرچه وکړه او ښه اعلی خوراک یې زموږ مخې ته کېښود. د ناوې د خور نوم ماهیګول و، خو د هوټل هندي کارکوونکو به ورته مغول ویل. مغول هند، دا واخله ستا د خوښې چکني او ماسته چې تا غوښتي و. ها، دا واخله لسی. ما په زړه کې وویل چې کاش دا میم هم ترې لرې کړي، نو په ما به احسان وکړي. تانک یو، ماهیګل شکریا ادا کړه. ما چې د ناوې د خور انګریزي واورېده، نو د ناوې هغه د منډانو ژرندې کیسې راته دروغ کاره شوې. خو بیا مې ویل کیدای شي هغه کوم علیده صفات وي. د ډوډۍ په وخت محقق صاحب زموږ پیژندګلوي یو بل ته وکړه او له ما سره یې په میز جوړه کړه. د ناوې خور چې د ډوډۍ خوړلو د پاره لاس را اوږد کړ، نو ما په وړومبي ځل د هغې د مټو د غښتلیا مشاهده وکړه. او چې وړومبی نوړۍ خولې ته کړه، نو د هغې د غاښونو په قوت هم خبر شو. ما به څه خوړل او څه څکل، زه خو خفه وم او زړه مې خوراک ته نه کېده. د ناوې خور داسې خوراک وکړه چې زه په داد ورکولو مجبوره شوم. آفرین والایې، ښه معده دې ده، د نظره مشي. تانک یو پار تعریف. آی ایم این ویری ګوډ، صحت اینډ موډ. خو ته خوراک نه کوې؟ ولې؟ زه لږ شان ناروغ یم، د معدې په داخلي دیوال مې دانې راختلې دي. خدای خبر شکر روغ پاتې شم. ما داسې جواب ورکړ چې انشاءالله العزیز دلته په راتګ به د سره سوچ شروع کړې چې ولې راغلی یم. Don't mind. It's perkai in baryan. Two times. Pares kawa. Aw naram fara khura. Khuda hai badi khakri. Ma ta gusar aghla. Da nawe da khura angrizi na wazda. Hasi zama da taasir pa khatar gadi wadi shuru kadewe. Aw da baham war ta tik muhaqiq wa yiliu. Che takra sha angrizi waya che loos te khkara shi. Da dwayu padi jwoda kade lo bazadir khwashi nishum. ما په خپل ژوند کې هیڅ کله هم دا هیله نه ده لرلې چې زما ښځه دې اعلی تعلیم یافته وي، بلکې دا مې ویلي چې زما او د خپلو بچیو په ضروري ترتیب او خدمت پوهوي. ما ته کفایت کوي او بیا د داسې منافقت خو زه بیخي خلاف یم چې د پټارۍ په منځ کې دې بنده کړې مګوي او چغې دې جوړې کړې وي چې هله په دې کې کپچه مار دی. داسې خلک ډیر زر رنگ بدلوي او چې د ځان نه پورو ته خلک وویني، نو سم دستی د هغیو په شان ځانونه جوړ کړي. اول خپله ژبه هیره کړي او بیا رواچ. ښه نو څنګه شوه هلکه؟ جنۍ دې خوښه شوه؟ محقق صاحب د ناوې او د هغې د خور د تګ نه وروسته پوښتنه وکړه. ګوره محقق صاحب، زه لا د واده اراده نه لرم او نه اوس دې کیسو ته وزګار یم، بیا به ورسره ګورم. ګوره صاحبه، داسې جنۍ بیا په ګوتو نه درځي.
که ته غواړې چې هغه یو ځل بایلې او بیا یې ترلاسه کړې نو هم صحیح ده. د بایلات نه وروسته چې سړی د شي په اهمیت خبر شي نو بیا د زړه له تله د هغې طلب کوي. خوله سمه خوځوایې محقق صاحب، د څه شي بایلات؟ اول خبرې ته سوچ کوه او بیا د دې سورۍ خولې نه یې راوباسه. زما د مزغو کلسترول د غصې نه ایشېدل، خو چې لږ وروسته مې پام شو نو د محقق په خبرو کې ماته د مسلې حل پیدا شو او زه غواړم چې هغه بایلم. هغه دې کور ته بیرته لاړه شي او چې کله زما په زړه کې د مینې چینه په جوش راغله نو زه به دې بیا خبر کړم. په دې وخت کې د ناوې او د هغې خور راغله او زموږ مخې ته کېناستې. هغې یو څو غوټې خلاصې کړې او مختلف شیان یې زما مخې ته نبار کړل. د جوارو د ډوډۍ نه نیولې تر وچو توتانو، د وچو توتانو نه نیولې د قرطو تر غونډارو، د ناوې خور د هر څه ماته د سوغات په توګه راوړي وو. یو یې د ګلدوزۍ څادر هم راوړی وو او ورسره درې څلور د لاس سرو مالونه. ما چې دا هر څه ولیده نو سخته غصه راغله. زه سم دستي له ځایه پورته شوم، خپلې کوټې ته لاړم او دروازه مې په ځان پسې کلکه بنده کړه. سبا ته چې مونږ په بازار کې د ګرځېدو په نیت د هوټل نه راووتو نو د ناوې خور زما څنګ ته رانږدې شوه. محقق به چې کله خپلې ماندینې ته دروغ درب شروع کړل نو دی به ماته زر زر راولیدل چې ګویا زه هم خپله خوله پرانیزم او هغې ته د ګوا د تاریخ او ټولنې په هکله د کتاب البتن مختلف بابونه بیان کړم. د هغې توقع چې ګردونو ووهله نو مجبوره شوه پوښتنه یې وکړه، تا سبق ویلی دی؟ او لږ لږ مې ویلی دی، خو دومره نه چې سړی دې ترې ځان ته بالښت جوړ کړي چې تکیه ورته وکړي او یا ترې بړستن جوړه کړي چې د ژمي په یخه شپه کې په ځان راکش کړي. د ناوې خور په خټ خټ وخندل. د دې په ځای چې هغه زما دا ګډې وډې واوري او رانه لرې شي نور هم رانږدې شوه. ته زموږ په کلي یعنې محله کې رالوی شوی خو ما لا تر اوسه نه یې لیدلی، دا ولې؟ زما د خولې خوند خراب شو. جانانه سترګې دې راووزه، جانانه سترګې دې راووزه چې په مالت دې لویېدم نه دې لیدم. د ناوې خور چې زما دا حسب حال ټپه واورېده نو په زوره زوره یې وخندل او خپل دواړه لاسونه یې موټی کړل او خپل زنګنونه یې پرې ونیول. د هغې د سر نه زړوکی ښویه شو او اوږدې زلفې یوې خوا ته کږې شوې. زما خیال و چې دا به د سترګو د راوتلو په کنځل خپه شي، خو دا د ژورې خور د جانان په ټکي پوره کلکه نښتې وه. د هغې سوالونو ته ما داسې جوابونه ورکول چې هغه له ما نه لرې کړي، خو د زمانې حال ته ګوره چې هغه نور هم زما په طرف په مایله کېده. ستا خبرې مې ډېرې خوښې شوې، خو زما ستا خبرې بیخي خوښې نه شوې، ځکه چې بیخي ډېرې خبرې کوي. هغې چې دا واورېدل نو خړ خړې راولیدل او په خپل ځای کې کلکه ودرېده. خو خدای خبره شه چې څه سوچ یې وکړ چې بیا په ما پسې راروانه شوه. غالباً چې دا سوچ به یې کړی وي نو چې خبرې خو زموږ خلک ټول ډېرې کوي. ما اوږده اوږده قدمونه اخیستل چې زما او د هغې تر منځ فاصله زیاته شي. ته له ما نه ولې خپه یې؟ دا ځل د هغې په لهجه کې زاری ښکاره شوه. خپه خو نه یم، په څه به خپه شم؟ خو بس زما خوا ته مه راځه، آخر زه ستا څه یم چې زما شا دې کلکه نیولې ده. هغې څو ځله په احتیاج کوونکو سترګو ماته وکتل او بیا یې ویل، خیر دی، ما خو تا ته څه نه دي ویلي، که ما څه سهوه کړي وي نو زه بخښنه غواړم. بخښنې ته هیڅ ضرورت نشته، ما یوازې پرېږده، ګینې بیا دې خفه کوم. زما په لهجه کې کرکه واضح وه. هغې چې زما په دا ډانګ پیلي تنبیه واورېده نو زر زر زما د خوانه لرې شوه او د خپل اوښي او خور په طرف لاړه. باب دې په بیان د تک کې د اګره. په ګوا کې د ګرځېدو او سیل نه پس د ټولو دا خوښه شوه چې اګره ته لاړ شو. له موږ سره په سفر کې د ناوې خور هم حضور درلود چې زما د پاره هیڅ د اطمینان باعث نه و.
کله چې اګره ته ورسېدو نو د تاج محل لیدو ته حاضر شو. هلکه دا د چا زیارت دی چې داسې ښایسته جوړ کړی دی؟ دا زیارت نه دی بلکې دا د یو باچا د ښځې مزار دی. بیچاره د ماشوم په پیدایش مړه شوې وه، الله دې وبخي. ناوې چې دا واورېدل نو زر یې خپل ځان ته پام شو او رنګ یې تک زیړ شو. اول ماشوم ډېر خطرناک وي، خو هغه ظالم د خپل پیدایښت سره د مور د مرګ سبب شي. زما په نظر خو اولنی ماشوم د مور په خیټه کې لا د مرۍ نه نیول پکار دي چې بیخي د دنیا مخ ونه ویني. زما خوشي کړي غشي دوه کاره وکړل. یوې ناوې دې ته متوجه کړه چې ماشوم ضایع کړي، او بل طرف د ناوې خور وه چې زما نه لس میټره لرې وتښتېده او په خونخوارو سترګو یې زما خوا ته راکتل. یک نه شود، دو شود. داسې چل ولاکه امریکا هم د پښتانه په سیمه کړی وي چې په یو غشي دوه ښکاره کړي وي. زه خوشحاله شوم چې د ناوې د خور د مزغو نه مې د واده خیال د تل لپاره وینځلی و، او د واده د نوم نه مې دومره نفرتمنده کړې وه چې انشاءالله العزیز چې هره مرکه یې د کور دروازه ډبوي نو د دې د اوسپنیزو لاسونو داسې ګوزار به خوري چې تر کوره به یې د مزغو ډیوې روښانه وي. او پاتې شوه ناوې، نو د هغې سره په دا خدمت په کار دی چې تر یو کلینیکه یې ورسوم. باقي خیر خیرات دی. موږ چې څومره وخت د تاج محل په لیدو تیر کړ، په دې ټوله موده کې د ناوې خور ما ته رانږدې نه شوه، بلکې د ناوې سره به یو ځای وه او په ساده پښتو به یې خبرې کولې. داسې ښکارېده لکه په همدې یو جړق چې د سر نه ټوله انګریزي ډیلیټ شوې وه. ما چې د ناوې د خور دا بې وپایي ولیده چې له ما نه لرې لرې ګرځي نو ځان مې خپه کړ. حال دا چې په زړه کې بیخي نه وم خپه. زه دا منم چې ناوې د محقق ښځه وه او هغه حق لري چې جوړه جوړه وګرځي او د تاج محل په هکله د محقق دروغ رښتیا واوري، او د محقق په نادرو انکشافاتو کله سترګې بقي او کله پټې کړي. خو د ناوې په شان ما هم یوه ښایسته اورېدونکي ته ضرورت لاره چې زما په خوا کې دی وي، او زه ورته د خپل نایاب علم خزانې خلاصې کړم. ما په زړه کې وویل چې راشه، که د ناوې خور درنه خپه ده نو خیر دی، ته ورنږدې شه، په دې کې څه فرق دی. زه د ناوې خور ته ورنږدې شوم او ورته مې وویل دا د ماشوم په پیدایښت نه ده مړه شوې، بلکې ملاریا نیولې وه. د ماشوم په پیدایښت کې که ښځې مړې کېدی نو اوس به د ځمکې مخ د انسانانو نه خالي و، بلکې اوس خو داسې وخت دی چې ماشوم د مور په نس کې وژل کېږي، او د هغې پیدا کېدل د مور و پلار په رحم و کرم پورې تړلې ده. ما د ناوې خور ته دا معلومات هم وړاندې کړل چې د باچا ښځې په خپل وخت کې د میړه ډېر خدمت کړی و، آن تر دې چې یوه ورځ باچا په غوسه شو او د ښځې د چاپې پوښتۍ ټول هډوکې مات کړل. خو ملکی هیڅ غږ ونه کړ او نه یې په دې حالات څه اعتراض وکړ، بلکې صبر جمیل یې خپله وظیفه وګرځوله. لکه د دنیا ټولې نیکې ښځې چې دا کار کوي، ما چې ولیدله د ناوې خور هیڅ حیرانه نه شوه او نه یې د ملکې په دې خوی بد ویل. زه خوشحاله شوم چې ځکه دا واقعي مصیبت سبا کوم نامناسب ځای ته واده کیږي نو غږ به نه کوي، او دغسې به یې د زر ورکېدو په لاره کې کوم خنډ نشته. د ناوې د خور د زړه نه د واده خیال د ویستلو دپاره ضرور و چې زه به لکې سهم وکړم، ځکه چې دا یې ښه موقع وه. دا باچا ډېر ظالم و، خپله ښځه یې په کور کې بندیوانه کړې وه، پلار کره یې هم نه پرېښوده، او نه یې په ټول عمر کې چرته ډاکټرې ته د علاج دپاره بوتله. ټول کوشش یې دا و چې ښځه په کور کې په سپیرکۍ او بادیانو ښه کړي. ستا د دې خبرو ماخص څه دی؟ ما خو چرته په کوم کتاب کې دا نه دي لوستي چې باچا دې د ملکې پوښتې ماتې کړي وي او یا یې د پلاره د کوره منع کړې وه. زما د خبرو تسلسل هغه وخت مات شو چې د سیلانیانو د جملې نه یوې محترمې زما علمي گفتگو یعنی خبرې اورېدلې وې، او اعتراض یې وکړ چې هغې خپل دواړه لاسونه په تشو کې ایښي وو او زما خوا ته یې شونډې او پوزه را اوږده کړې وه، ګویا زما د رسوایۍ پخه اراده یې کړې ده.
زه چې پوه شوم چې د تاج محل غوندې خالص رومانی پزا ته هم ځینې خلک د تحقیق د جراسیمونه د ډکو مزغو سره راځي، نو سخت غوسه راغله. د ابن خلدون په خپل کتاب زوجای متحره او ابن رشد په زوجا غیر متحره کې راوړی دي. تا دا کتابونه لوستی دي؟ ما په یو سا جواب ورکړ او زر زر مې په محقق صاحب غږ کړ چې وخت پوره شو او زه یې چیزو. ما دې ته نه کتل چې هغه محترمه به څه وایي او زما د جواب په اورېدو به په یوه سترګه ژاړي او په بله به خاندي، او که نه د درېمې نړۍ د عالمانو په علمي بساط به یې ماتم اچولی وي. هوټل ته چې راغلو نو زه په نوې لانجه واوښتم. زما زړه غوښتل چې یو څوک دې راسره ناست وي چې هغه څه په سړه سینه واوري چې زه یې د ویلو دپاره نه لرم. ناوې تر ټولو غوره انتخاب و، خو د محقق ظالم د لاسه هغه زما نه ډېره لرې تللې وه. محقق ته ما نه غوښتل چې څه ووایم، ځکه چې هغه په هره خبره کې پوښتنې کوي او زما مازغه خوري. په دې لاچارۍ کې د ناوې خور یوازینی شخصیت و چې زما دا خدمت یې کولی شو. ما د ناوې خور ته غږ کړ او د هوټل په چمن کې مې ځان ته مخامخ کېنوله. ما تر ډېره وخته هغې ته خپل د خبرو ګوډی تش کړ او د ناوې د خور په معلوماتو کې مې اضافه وکړه. محقق او ناوې دا ګڼله چې زموږ ترمنځ ګوړه ورو ورو په ویلې کېدو ده او زموږ د مینې د ګیلاس شربت نور هم خوږیږي. حال دا چې ما ته په وړومبي ځل د خبرو موقع او ښه اورېدونکی په لاس راغلی و. دوی په دې نه پوهېدل چې دا څومره خوند لري چې یو کس د دروغو سرینده شروع کړی وي او ناخبره اورېدونکي هغه ته غوږ وي. ما ته د ناوې خور د العوام کل انعام ژوندی مثال ښکاره کېده. د ناوې خور زما د معلوماتو د ورکړې په سبب زما دومره احسانمنده شوه چې یو ځل بیا یې زما مخې ته د جوارو د ډوډۍ او قرتو غوټې خلاصې کړې او زما خوا ته یې راوړاندې کړې. زما د خولې نه یو سوړ اسویلی وخته. د ناوې خور په دې غوټو زه ووژلم کنه. په دې وخت کې د هوټل مالک دې خوا ته راغی او چې د چمن په منځ کې زما مخې ته پراته قرت ولیدل نو حیران شو. هغه نیغ راغی او زما سر ته ودرید. دا څه دي محترمې؟ د هوټل مالک د ناوې د خور نه په داسې رنګ پوښتنه وکړه چې زموږ له لباس نه یې دا اندازه لګولې وه چې موږ د دې ځای اوسیدونکي نه یو. دا قرت او جواری دي، څه وچ توتان هم دي، ده ته یې په تحفه کې ورکوم، مګر دا کبرجنې رانه بیخي اخلي نه؟ د ناوې د خور د جواب نه وروسته د هوټل مالک داسې ګویانه شو دا خو به کوم کدو د دې شیانو په ارزښت نه پوهیږي. ما ته یې راکړه، زه به ډېر خوشحاله شم. ما چې د دې کدو غورزنګونه ولیدل چې د قرتو په شاوخوا یې وهل نو سمدستي مې ورته د تګ لاره وښوده. هغه زما په تونده اشاره پوه شو او لاړه په اوږده برنډه کې غیب شو. محقق او ناوې چې زموږ ناسته ولیده نو د شپې د ډوډۍ په وخت یې له مانه کرښه وکړه چې ته به خامخا دې رشتې ته غاړه ږدې. له مانه چې لار ورکه شوه نو یو دم مې چغه کړه چې زه لا نه یم عقل. محقق او ناوې چې زموږ ناسته ولیده نو د شپې د ډوډۍ په وخت یې له مانه کرښه تا وکړه چې ته به خامخا دې رشتې ته غاړه ږدې. له مانه چې لار ورکه شوه نو یو دم مې چغه کړه چې زه لا نه یم عقل او بالغ. په لحاظ زما نکاح نه ده صحیح. محقق چې دا واورېدله نو طبیعت یې خراب شو. په سخته لهجه یې وویل، مړه ولې نه یې عقل او بالغ؟ دا ږیره دې نه ده راغلې څه؟ ما چې د خپلې خبرې دا غیر تسلی بخش جواب واورېده نو غوسه راغله، ولې ګیره زما د عقل او بلوغت دلیل دی څه؟ نو ته به کله بالغېږې؟ د خدای بنده، چې کله حالات سم شي او د بالغانو د سر خطر کم شي. ته نه ګورې چې هرې خوا ته اور بل دی او مسلمان په مسلمان خوله لګولې؟ زه لږ نور هم سنجیده شوم او خپل انداز مې منطقي کړ چې په کلام کې مې اثر زیات شي او د دې غم نه خلاصم. ما په دواړو لاسونو خپل تندی ونیو او داسې ګویانه شوم، ګرانی چې زور شي نو په کورونو کې زندگی ګرانه شي او مسلمانی چې زور شي نو د ثواب د ګټلو د پاره ځای کم شي.
نو زکه خلک په جماعت کې هم جهاد شروع کړي. په دې وخت کې د محقق صاحب په خوله د خوشامد مسکا خوره شوه. هغه دوه قدمه را مخته شو او د ناوې د خور په توصیب کې د ځمکې او اسمان تنابونه یې وکړل، خو ماته یې بیخي خوند رانه کړ او نه مې پکې څه دلچسپي پیدا شوه. د شپې چې زه په خپله کوټه کې یوازې پروت وم، نو د عجیبه تنګونو خیالاتو سره او مبهمو سوچونو ښکار شو. دا تنهایی احساس زما په رګرګ کې سکونډارې لګولې او نامعلومه راتلونکې خپلې تیاره وزرې خورې کړې وې. خدای خبر څه وخت زما سترګې ورغلې وې او زه ویده شوې وم. سهار چې زه له کټه راپاڅېدم، نو د کوټې په دروازه کې عجیبه ننداره زما منتظره وه. محقق صاحب ناوې او د هغې محترمې خور یو بل ته نارې کړې او زما د راویښېدلو زیری یو بل ته داسې ورکړ لکه کوم بې حده نازولې مغول شهزاده چې شدیده تبه تیره کړې وي او اوس یې تازه تازه د خپلې خوابګانه به هر قدم ایښې وي. زه په ډیر ناز د هوټل په هغه کونج کې د چایو میز ته راوستل شوم چې د سمندر ننداره ترې ښکاره کېده او یوازې زموږ د پاره خاص و. د هوټل کارکوونکو داسې منډې رامنډې وهلې لکه د پلار واده یې چې وي. زه حیران شوم چې دوی ولې داسې خوشحاله دي. په لږه شیبه کې د ناشتې تمام لوازمات په میز قطار شول. محقق صاحب نن د چایو په بندوبست کې هیڅ کمی نه و پریښې او د دنیا هر نعمت یې زموږ مخې ته حاضر کړی و. ناوې ماته یو ځل بیا هرکلی ووایه او زما د تندي ګډوډ ویښتان یې په خپلو نریو ګوتو سام کړل. محقق صاحب زه له ځان سره په څنګ کې کینولم او په ډېره مینه یې کله یو او کله بل څه ماته د خوراک د پاره راکول. داسې ښکارېده لکه نن سهار چې هره خوا د خوشحالۍ موسم په جوبه نه وي او په ځا د خپلې ټولې تازګۍ سره د وصال د خوشبو نه ډکوي. خو خدای خبر ولې د خور وور ساحل شګو د سمندر د عظیمو شان موجونو شور زما د ناقراره وجود په استراب کې ورو ورو اضافه کوله. زما مخې ته هر څه موجود و، خو بیا هم د څه شي د کمی احساس و. د چایو دوره چې تیر شو، نو محقق صاحب چوکۍ په نوي ترتیب منظمې کړې او موږ ته یې په قالینه باندې د ناستې دپاره وویل. د سرې قالینې او مخملینو بالښتونو ناستې بیل خوند لري. معلومه نه ده چې محقق صاحب ناوې ته د څه شي باور ورکړی و چې هغه له ما نه ګرده تاوېده راتاوېده. په دې وخت کې ما ولیدل چې د ناوې خور خپله تر ټولو ښکلې جوړه اغوستې ده او خیرامانه خیرامانه زموږ خوا ته را روانه ده. محقق او ناوې زر زر مخې ته ورغلل او هغه یې د یو او بل لاس نه ونیوه او په قالینه باندې د کیناستو د پاره بدرګه کړه. د ناوې خور چې خپل ځای ته ورسېده، نو ناوې د هغې په مخ شال نیم کښو کړ او دغسې د هغې د نیم نه زیات مخ د لیدونکو د نظره نه پناه کړ. هو به هو داسې لکه د څوارلسمې سپوږمۍ چې د شپو ورځو په حجاب کې پټیږي او د هغې سپین مخ ورو ورو پناه کیږي. محقق صاحب او ناوې د هغې سره نږدې کیناستل او په ډېره مینه یې زموږ د جوړې ستاینې شروع کړې. هغې و دا خبرې په داسې رنګ کولې لکه ما چې هر څه منلې وي او دې خپل ولۍ ته مې غاړه ایښې وي. په دې وخت کې د ناوې د خور د سترګو نه دوه غټې غټې اوښکې توی شوې او په خپلو لاسونو یې د خپلې سینې نه په قلاره څه غوټه راوویسته او په ډېر احترام یې زما مخې ته کېښوده. قرت یو ځل بیا زما مخې ته پراته و، خو دا اول ځل و چې د قرتو په لیدو ما ته غوسه رانغله. ما ته داسې ښکاره شوه لکه دا د قرتو غوټه چې د هغې له طرفه د هغې د بې نهایت مینې کامل اظهار وي. هغې غوټه په داسې مهارت او ترتیب سره تړلې وه لکه د محبوبه لومړنی خط چې په حسینه لپاپه کې بند وي او په ټولو شعري صناعتونو ښایسته وي. د غوټې په سر ایښي د لاس رومالونه او د کاریګرۍ بهترینې نمونې وي. د ناوې خور په خوله هیڅ هم نه ویل، خو په داسې اندازې د هر څه زما مخې ته کېښودل چې ما هیڅ هم رد نه کړی شول. هغې په خالي خالي نظرونو ما ته وکتل او ما په وړومبي ځل د هغې په کلیوالي نقشو کې د مقناطیسیت اثر محسوس کړ.
د هغه وچی شونډې داسې نیمواوي لکه د باران د تازه شیبې وروسته چې ګلاب په ډېر احتیاط خپلې پاڼې سپړلې وي. د هغې تیره پوزه د موسم د سختیو او د هغې د جان پاشانه مظهر و. د هغې سپیرې زلپې د هر قسم مصنوعي زلانه عاری وي او د هغې مخمورې سترګې داسې ښکاره کېدې لکه یو هوشمن شرابي چې زړه ته پرېوتونکی کوم نایاب راګ چیړلې وي. زما په زړه کې درنې چاودنې کېدې او په دماغ کې مې د هغې نوي تصویر د پن تعمیر د یو شاهکار په شکل خپل رنګونه واضح کول. د دنیا تر ټولو عظیم حسن د ټولو پیترینی زاکتونو سره زما مخې ته و. د هغې د اوښکو روڼوالي د هغې د پاک زړه ټول حالونه ویل او د هغې د ښکلي مخ زلا زړه ته لاره کوله. په دې شیبه کې هغه زما په اعصابو غالبه شوه او زه د زړه د تله په هغې مین شوم. ما د خپلې پوښتنې لیلا دواړه لاسونه ښکل کړل او هغه مې خپل ځان ته رانږدې کړه. ناوې او محقق صاحب د خوشحالۍ نه په جامو کې نه ځایېدل. زمون خوله په خوږ شربت خوږه کړل شوه او یو بل ته مبارکي وویل شوه. ما ته داسې ښکاره شوه لکه ټول عالم چې څراغان کړي وي او ژوند په پوره آب و تاب سره زما د قسمت ټول څراغونه بل کړي وي او هر طرف د خوشحالۍ ډولونه غږیږي. محقق صاحب وطن ته د بیرته راتګ په تیاریو کې بوخ شو او ناوې د خپل لالا په خدمت کې شپه ورځ یوه کړه. په دې وخت کې زما په وجود کې د تازګۍ او قوت نوی احساس راژوندی شو او ما خپل ځان د پخوا په نسبت په اخلاقي لحاظ ډیر بهتر احساس کړ. د ناول پای.